ما در شمال افغانستان آتش روشن میکنیم که بچه اختر داران میسوزانیم. بچه اختر زمان در پلار نوم اختر مامد ده بچه اختر خسوک ده دکتر نجیب خیلی تاس ما تراوخه یه غلست رواچ وی چه دغا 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 کسان دغا دل در نجیب پخپل لاس دغا توپانچه اخیسته ده وجلی دی مگر اغا خوب پنامه ده قصاب و قاتل یادوی نه خود خاد رئیس وای ده خاد رئیس و ده ریاست لندی ده کار که تو خود تاجیک وی تو خود پکتون نوی تیره وسته وی اول خپل ما به نجور کرده وی پا ده سیاسی دفتر که ده نجمدین کاویانی ده پکتونو کشمن پکتونو پنچره پکتونو طریقی سره ملی دلیو ده کارمل سره ملی دلیو ده لایخ سره ملی دلیو ده دی طول سره ما داود خان لیدنی کتنی کرده وی غی که می ده ویلی چه زده افغانستان نخوارم وزم ولی ممسل انتخاب کن بل څوک زکه پنځیر خو داسې موقعیت هم نه و مسکم مې دې خاطر انتخاب کو چې هغه مې پیژنده هغه زما په مکتب کې زما هم صنفه یو حسن شرف دغه لایق پیژنده میر اکبر پیژنده او کارمل پیژنده ترکه پیژنده امین پیژنده دې ټول سره اړیکې خپل ساتلې وي او دا یو پل ګرځېدلی یو د داود خان او د چپی قوتونو او چپی قوتونو د رهبرانو لیدرانو په منځ سلامونه نن به د افغانستان د وروستۍ نیمې پیړۍ سیاسي مزل ته کتنه وکړو سیاسي ګوندونو په کې څه رول ولوباوو او ولې یو زیات شمېر دغه ګوندونه د دغه او هغه هیواد یا مختلفو زبر ځواکونو لخوا وکارول شول تر دې مهاله تر ډېره ګوته چپي ګوندونه ته نیول کېږي چې په افغانستان کې د یوې لویې غمیزې د پیل او اوږدمهاله بې ثباتۍ سبب ګڼل کېږي نن به د یو پخوانی رئیس جمهور ډاکټر نجیب الله له ورور صدیق الله راهی صاحب سره پر دغو او یو لړ نورو اړوند مسلو کیسې او بحث وکړو ښاغلی راهی منی چې ګوندونو د شوروي چپی ګوندونو د شورویانو سره په دوستۍ کې لوی تیروتنې وکړې او تور پورې کوي چې د ورور پر شاوخوا یې د کی جی بی جاسوسان ورټول وو خو نن به د دوی او ډاکټر نجیب الله د سیاسي فعالیتونو په خوا کې تری و پختو چې د ورور ته د راپی خو سو نه خالو څومره مسولیت ورګرځي خغلی راهي خره غلاست اجازه راکې دینن مرکه په دې پختنې سره شروع کو ساسو د کورنۍ لخوانه زه تاسو خو اصلن د پکتیا ولایت د احمد ابو ولسوالۍ استیا په میلن کې مزون کړی ده محترم واسم صاحب ډېر مننه چې زمو د مرکه ته راوبوللم او د تاسو سره نن په دې مجلس کې حاضر یم او ان شاء الله چې ټول پښتنو ته به په ډیره ورین تندي ځوابونه درکم او د دې نه خوشاله یم چې تاسو سره اول آشنا کیږم تاسو د پروګرام سره تاسو د تلویزیونی خبرونو سره د تاسو اوریدونکو ته او تاسو کتونکو ته هم زه خپل احترامات او درناوی وړاندې کوم او دا چې پښتنه مو وکړه چې ما په میلان کې ژوند کړی یا وخت می تیر کړی نه دا بیخي هغه د روښانه خبره ده زما پلار چې کوم د پکتیا نه راوکوچېد او راغی او د خپلې دندې پیدا کولو لپاره په کابل کې ژوند اختیار کړ او بیا پسته هغې نه نورو ولایاتو ته لاړ او خپلې دندې پر ځای کړې زمونږ ژوند ټول په کابل کې تیر سوی ده په کابل کې پیدا سوی یو زیږیدلی یو او دلته ستر سوی یو مکتب ته تللی یو او فاکولټې مو پاس کړي دي راوتلی یو او په کارونو مو پیل کړی ده او خپل ژوند مو تیر کړی مخکې به ولی ده زما مور په کابل کې زیږیدلې وه او د مرحوم کرنیل فقیر مات خان لور وه کوم چې د افغانستان د انګریزانو سره په درېیمه جګړې کې په ټلوانو کې دی کرنیلو او برخه اخیسته او د ازادۍ او استقلال د مبارزې او په پړاوونو کې ګډون درلود او اشتراک درلود نو دغه زما لنډه هغه وه د مور لخوا خو هغه د تاسو ویلې چې ماماګان مو او بابا مو په هغه کې سیاسي برخه کې د افغانستان د استقلال په ازادۍ کې جنګېدلې خپل د پلار خونم سیاست کې په خوا داخل وې ک تاسو سره لوی شولې سیاست مو مخ کړل زما پلار د خپل تشبث په اثر د خپل خوځنده حرکتو په اثر خپل
سیاسی پړاوونو ته را داخله سه او شامله سه او په کې علاقه مندي او دلچسپي درلودله او بالاخره د کوم وظیفه چې د پېښور په ښار کې د افغانستان د مامور په صفت باندې په هغه وخت کې وظایف سرته رسول په پای کې هم چې دی کوم متقاعد سه د کار نه بېکاره سه دی د افغانستان د وکیل تجار په صفت باندې د پېښور په ښار کې وظایف سرته رسول د همغه وخت نه د همغه اوایلو نه د سرخپوشانو او د خدایي خدمتګرانو د نهضت سره آشنایي درلودله او د هغو د سره یې ډېر زیات تړاو او روابط او اړیکې درلودلې او ټول یې پېژندل. خپله خان عبدالغفار خان یې پېژنده، عبدالولي خان یې پېژنده، اجمل خټک سره یې ډېر تړاو او روابط او اړیکې درلودلې او د ټولو نورو سرخپوشانو او خدایي خدمتګرانو سره یې روابط او اړیکې ساتلې. زیات مطالعه کولې، کتابونه یې لوستل، عالم سړی و، په ډېرو مسایلو باندې سیاسي مسایلو باندې پوهېده او په افغانستان کې په هماغه ځوانۍ کې د سیاسي جنبش په دننه کې چې کوم د ویښ زلمیانو نهضت و په هغې کې هم غړیتوب درلودو شامل و او په هغه مبارزاتو کې هم ونډه اخیستې ده. یعنی له دواړو اړخونو نه، هم د مور او هم د پلار، تاسو سیاسي په سیاست کې دخیل واست او پلار مو الله دې ټول مړي وبخي، له د خان عبدالغفار خان له کورنۍ څخه داسې ښکارېږي چې متاثر و، له هغو سره د اړیکو لاړخه وروسته بیا تاسو ته همدغه لاره تقریبا پرانیستل شوله چې سیاست کې همدې چپي ګوندونو ته مخه وکړي. ستاسو دا مزل څنګه پیل شو؟ ستاسو د ورور ډاکټر نجیب الله، اول خو باید دا عرض وکم چې دغه افتخار مونږ ته چې را په برخه سوی ده د وطن پالنې دغه درسونه او دغه تربیت او دغه زده کړه او دغه تعلیم او دغه پویه مونږ ته خپل پلار را کړه، ځکه چې هغه د وطن پالنې او د نهضت سره د کوم لایق چې درلودل د افغانستان بخصوص هغه مطالعه چې د کړې وي او کتابونه یې لوستلي وو مونږ ته دغه را په نصیب وګرځوله چې مونږ باید د افغانستان په سیاسي نهضتونو کې د وطن پالنې د احساس سره سم د خپل هیواد د سرنوشت د ټاکلو دپاره د ملي مسایلو په څنګ کې ودرېږو او هغې نه باید په ټینګه سره دفاع وکړو او پاملرنه وکړو. نو کوم وخت چې په 1943 کال کې په افغانستان کې بخصوص د کابل په ښار کې یوه پیښه وسوله په نامه د دریم د عقرب ډېره مشهوره وه، هغې حرکاتو مرکز د افغانستان د پوهنتون نه شروع کیږي او هماغه ځای نه دا نهضت راپورته سه. البته د ظاهرشاه وخت و او اساسي قانون توشي سوی و راوتلی و او د محمد داود خان حکومت پای ته رسېدلی و. محمد یوسف خان، ډاکټر محمد یوسف خان د صدراعظم په صفت باندې غوښتل چې پارلمان ته لاړ شي او هلته خپل رایه د اعتماد واخلي او په دغه ورځ هملته ځینې ځوانان د پوهنتون نه او د مکتبونو نه راووتل. ټول د پوهنتون ځوانانو ګډون درلوده. په دې وخت کې ډاکټر نجیب الله د پوهنتون د طب د پوهنځی د پی سی بي د ټولګي غړی یا په همغه ټولګي کې شامل و. نو په دغه نهضتونو کې د همغه وخت نه سیاسي ژوند شروع سه، ځکه چې ده په پوهنتون کې په د خپل ټولګي لخوا د نماینده په صفت وټاکل سه اتحادیې محصلینو ته او د محصلینو په اتحادیې کې ګډون وکړ. بیا پس د هغې نه په سیاسي نهضتونو کې د هغه شناخت له رویه چې کوم د سلیمان لایق سره پیدا کړی و، په اول کې په لومړي سر کې د سیاسي نهضت ته مخه کړه او راووت او په یو ډېر فعاله کادر او مخ یا وتلې کادر باندې مبدل سپه. او دغه مظاهری په وخت کې د دیموکراسي دی پاروي، د ازادي غوښتنې دی پاروي، څه دی پاروي؟ تاسو ول دا ډېر مهمه پیښه دی عقرب په درېمه باندې. نو بیا دا څه چې زه تاسو ته عرض وکم چې کوم وخت اساسي قانون توشي سه، په هغې کې ځینې ازادۍ بیان سولې چې ټول کسان کولی سي د رای حق لري، د نظریاتو د اظهارولو حق لري، د مظاهراتو حق لري، د تظاهراتو او د اعتصاباتو حق ورته ورکول کېږي، د نشراتو حق ورته ورکول کېده.
په دې ټولو کې د دغه مادي د زه فکر کوم په یقین سره دوه دیرشم ماده وه چې د ظاهرشاه د اساسي قانون په موادو کې دا خبره ذکر شوې وه، او بخصوص دغه اعلامیه د حقوق بشر مواد یې راخیستي وو په همغه اساسي قانون کې ځای کړي وو، او د دغه موادو نه په استفادې سره ځوانانو استفاده وکړه او په سیاسي اعتراضاتو او سیاسي تشکیلاتو باندې لاس پورې کړ. او له همدغه وخت نه نو د چپي نظریاتو خواته علاقه مند وي؟ البته په دې وخت کې چپي نظریات پیدا شو. د خلق دیموکراتیک ګوند خپل اعلان د خپل جریدې چې په نامه د خلق وه او په 1946 کې اولینه ګڼه یې راووتله او خپل مرام اعلان کړ. په دغه اعلانولو د دغه مرام سره چپي افرادو یا چپي تشکیلاتو یا چپي ګروپونو خپل اولینه کنګره د نور محمد ترکی په ګوند په کور کې تشکیل کړه، او د دغې ځینې د چپي نهضتونو لومړی پړاو شروع سه. دغه ریښې څنګه غځېدلې وې یا د روابط څنګه و؟ د چپي نظریات چا راوړي و دې نه مخکې؟ مثلا دا خو په 1946 کې د لومړۍ کنګره وسوله او لومړۍ جریده یې چاپ سوله، او 1943 کې چې دغه لاریونونه کېدل له هغه نه مخکې دغه غونډې او ناستې چېرته ترسره کېدلې؟ مثلا د ښي اړخو ګوندونو په تړاو هم تقریبا داسې ویل کېږي د نظریات، مثلا مصر کې چې کوم ځوانان تحصیل ته تللي وو د اخوان المسلمین نظریات افغانستان ته چې کله راوړل سول دوی انکشاف ورکړو پراخ سول، د چپي نظریات څنګه راوړل شوي وو؟ چا له خوا نه او څنګه په پوهنتون کې دومره چټک پراخ سول په یوه دوه درېو کلو کې په رسمي ګوند باندې یا په یوې رسمي حلقې باندې څنګه واوښتل؟ اسم صاحب تاسو خدمت ته باید عرض وکړم چې دا چپي نظریات مخکې د لومړۍ کنګرې نه افغانستان ته په پراګنده توګه راغلي ول. دا نشریات راغلي وو، دا کتابونه راغلي وو، د دې سره خلکو آشنایګانې درلودلې. ما تاسو ته عرض وکړ چې د ویښ زلمیانو د نهضت په لړۍ کې او په هغې کې چې کوم افرادو ګډون درلوده، وروسته د دغه نهضت د دغه چپي نهضت مشران وګرځېدل. مثلا زه تاسو ته عرض وکړم چې نور محمد ترکی د هغه د ګوند د ویښ زلمیانو په ډله ټپله کې شامل وو، په هماغه حرکاتو کې ونډه اخیستې وه، برخه اخیستې وه، او دی وروسته د خلق د دیموکراتیک ګوند په لومړۍ کنګرې کې د ګوند د عمومي منشي په صفت باندې وټاکل سه. د یې باندې د هېواد نه یې ماموریتونه سرته رسولي وو. هغه وخت په دغه لړۍ کې چې د ماموریتونه سرته رسولي وو په هندوستان کې او په نورو په اته امریکا ته هم تللی وو، د دغې چپي نظریاتو سره آشنایي او برخه پیدا آشنا سوی وو، او په کې معلومات حاصل کړي وو، پوهه او درک پیدا کړی وو. او غیر د هغې نه کوم وخت د شاه محمود خان په وخت کې چې دا د لومړي ځل دیموکراسي اعلان وسه او په نامه د نهضت افت شورا هغه دوره یادیږي، په هغې وخت کې انتخاباتو ته اجازه ورکړه سه، او ځینې وکیلان راووتل، ځینې کسان او په پارلمان کې وکیلان سول لکه عبدالرحمن مامودی و لکه غلام محمد خان غبار او داسې نور. هغه دغه زمینه د دغې نهضت د ادامې وګرځېدله. یعنی دغه نهضت د همغې اووم د شورا او د همغې مشروطیت د وخت د نهضت ادامه وه چې د غیزې نه دغه مراسم ورته پاتې سول. دغه روشندرۍ، دغه په اصطلاح روشندوی، دا دوی پکې برخې واخیستلې، او د غودې نه په زده کړې سره دغه نهضت نورم را قوت وموند او راووت. په دې جملې کې یوه برخه چې زه باید ورته په لورایه اشاره وکم چې د ګوند وروستني ژوند کې هغه ډېر تاثیرات درلوده، او د ګوند د استاد په نامه مشهور سو، مشهوره وو، او رښتیا هم د ګوند په تشکل کې او د ګوند په جوړولو کې هغه ډېر لویه برخه واخیستله. هغه میر اکبر خیبر وو. میر اکبر خیبر د شاه محمود خان په وخت کې ونیول سه، په زندان کې واچول سه، تقریبا شپږ اووه کاله هغه په زندان کې تیر کړ. بیا پس هغې نه راووت او بیا په اکاډمي د پولیسو کې د ماموریت ورته وټاکل سه، د استاد په صفت کار کوو، درسونه یې ورکول، انګلیسي درسونه یې ورکول. بیا وروسته تبعید سه پکتیا ته، ځکه چې دریم د اخرب چې واقع سه حکومت دا فکر کوو چې په دې کې د ده لاس ده او ده دا کارونه کړي دي، او دی د یو خوځنده انسان په صفت باندې
متهم که چې تا په دې کې لاس لرلی او د پکتیا ته تبعید کړه او هلته په پکتیا کې د سرحدي پولیسو د قمندانۍ د یو غړي په صفت باندې ژای وظیفه کړه. وروسته یې بیا دغه نظامي خدمتونه پای ته ورسول، راغی، ملکي ژوند یې اختیار کړه او په دغه ملکي ژوند په اختیارولو په لړ کې د ګوند ډیرو شاګردانو ته درسونه ورکړل او هغوی د دغې تګلارې سره آشنا کړل. په اول کې د خلکو د ډیموکراتیک ګوند دغه مرام خلق چې په نامه مشهور سو او راووت او د خلق په شماره کې نشر سوی ده، هغه ټول ډیموکراتیک او ملي افکار درلودل او هغه پکې خپاره سوي وو. په هغې کې داسې له ورایه نه ښکارېدل چې دا یو سوسیالیستي او کمونیستي ګوند ده. یو چپي ګوند و، ډیموکراتیک او ملي تحولات یې غوښتل په ټولنه کې، او دغه مرام، دغه نظریات او دغه خپرونې ډېر ځوانان خپل ځان ته راوکاږل، ځکه چې ټولنه دې خواته تللې وه. ټولنه او په خصوص په روشندویانو کې، روشنفکرانو کې، تعلیم یافته کسانو کې او په دغه منورو حلقو کې د تحولاتو غوښتنه مطرح شوه چې باید سیاسي تحول راسي، سیاسي ژوندون تغییر وکړي. ما په دې اواخرو کې یو کتاب ولوسته د محمد داود خان په هکله، په هغې کې لیکل کېږي چې خپله محمد داود خان ظاهرشاه ته د خپل صدارت په وخت کې درې مکتوبه لیکلي دي او په هغې کې په بربنده توګه دا خبره کړې وه چې افغانستان کې مونږ اقتصادي تحولات راوستي، دغه تحولات سره سم سیاسي افکار هم راوچت شوي دي، منوره طبقه غواړي چې تغییرات راسي په دې هېواد کې، او مونږ باید دغه فضا جوړ کړو او دغه ډیموکراسي راولو، دغه سلطنت د استبدادي سلطنت نه راوړو یو مشروطه سلطنت ته، او اساسي قانون را وباسو او نورو افکارو ته او نورو ډلو ټپلو ته باید اجازه ورکړل سي چې هغوی فعالیتونه وکړي. د دې خاطر نه دغه لړۍ د تاریخ په ترڅ کې چې وګوري له پیله دغسې شروع سوې ده، راغلې ده، او دا نهضتونه هیڅ وخت نه دي کرار شوي، نه دي آرام شوي. دا د افغانستان د خلکو په سیاسي ژوندانه کې دا عناصر وجود درلودل او دا پویه موجود درلودل، مګر دا نسلونه یو بل ته سره دغه افکار د وطن پالنې انتقال کړي دي، تر هغو چې زموږ نسل ته دا افکار راورسېدل. په پوهنتونونو کې دا ډېر کسانې په اصطلاح مینان شول او برخه یې پکې واخیستله او سیاسي فعالیتونه یې پکې شروع کړل، او دغه تشکیلات نورم پراخ شول او ګوندونه پکې جوړ شول او راووتل او په سیاسي ژوندانه کې د افغانستان ګډونه وکړه. تاسو راهیسا ویلی سي کله چې میر اکبر خیبر تبعید شو، نور پسې دا مشکلات هم زیات شو، هغه تصور کوو د وخت سلطنت تصور کوو چې د مظاهرو مشري ده کړې ده، ډېر داسې اسناد هم ښیي سي د چپي ګوندونو هغه مغز متفکر سي ورته وایي میر اکبر خیبر و. دغه په اړه معلومات لري هغه څنګه جذب شوی یا څنګه دغه نظریات سره علاقه پیدا شوی و؟ دا چپی نظریات او چپی یا هغه تر چا د چا تر اثر لاندې دغه خواته تللی و؟ تاسو خدمت ته باید عرض وکړم چې ما مخکې تاسو ته ویلي چې میر اکبر خیبر د شاه محمود خان د صدارت په دورې کې ونیول سه. په هغه ورځ چې دی د عربي پوهنتون نه فارغېده او شهادتنامه یې باید خپل اخیستی وه او خپل نظامي خدمت باید شروع کړی وی، دی ونیول سه او زندان ته واچول سه. بله. او دغه شپږو کلونو کې چې ده په زندان کې تیر کړي دي او هملته پاتې شوی، ځینې چپی عناصر چې د هندوستان ول، هندوان ول او هغوی هم نیول شوي ول چې د افغانستان د لارې نه شوروي ته حتی په هغه وخت کې تللي ول او د دغه نظریات سره آشنا شوي وو، هغوی هم په زندان کې اچول شوي وو. او یو مشهور و چې زما یې نوم په یاد نه ده، خو منتها په زندان کې د میر اکبر خیبر سره یې آشنایي پیدا کړې وه، او هغه چون دی هڅولی وو چې انګلیسي هم هلته په زندان کې د زده کړه او دغه آثار یې ورته ورکړي وو چې دا آثار نه په مطالعې سره د خپل ځان ورسوه او ډېر افکار یې پکې پیدا کړل چې د افغانستان د ټولنې دپاره، د افغانستان کې د یو عادلانه نهضت، د یو مترقي نهضت، د یو وطنپاله نهضت د سر راوچتولو یا راجګولو دپاره یې لازم او بلله، هغه یې پکې پیدا کړل او دی د مغزې نه دغه زده کړه یې وکړه. راووت بیا دغه نظریات د افغانستان په ټولنه کې
د افغانستان د ملي ګټو په نظر کې نیولو سره هغه برخې چې لازم وي هغه یې راواخیستلې او خپلو ټولو نوي نسل ته چې د شاګردان ول هغو دې ته دا درسونه ورکړل چې وطن پالنه باید څنګه وي، د کومو افرادو د کومو خلکو نه باید دفاع وسي، د زیارکشانو نه، د زحمتکشانو نه، د ټولنې د خوارې طبقې نه چې هغو دې ټول ژوند هغو دې جوړوي او د هغو دې په لاسونو جوړېږي، باید مونږ د هغو دې د هغو دې د ګټو نه بیان وکړو او دفاع وکړو او راووزي وو او د هغو دې دپاره مونږ باید سمکیري وکړو. او په دې وخت کې سردار محمد داود خان چې و دام له صدارت نه ګوښه شوی و، د دې چپی ګوندونو روابط له ده سره څنګه پراخ شول؟ بیا له ده سره حتی د ده په کودتا کې د پرچم مخال ګوندونو هغه مهم رول ادا کوي وطن ګوند. محمد داود خان خو چې کوم وخت د صدارت نه لري سه او اساسي قانون راوستل سه، دا به تاسو ته معلومه وي چې په اساسي قانون کې په هغه وخت کې یو ماده درس سوله، څلوېشتمه ماده ده چې هغې کې لیکل شوي وو چې د سلطنت یا د دربار کوم غړي چې دي یا د سلطنت پورې تړلي یا پادشاهي کورنۍ پورې تړلي دي هغو دې نسي کولی چې په سیاست کې برخه واخلي، ګډون وکړي، سیاسي عذاب جوړ کړي، په انتخاباتو کې ګډون وکړي او یا دولتي چوکۍ یا مقامونه ترلاسه کړي. نو دا خبره خپله داود خان ته متوجه وه، بل چاته نه وه متوجه، ځکه په هغه وخت کې فعال سړی د سلطنت د کورنۍ یا د پادشاهي کورنۍ خو ما داود خان و چې راوتلی و، صدارت یې تیر کړی و او سیاست یې کړی و او غوښتل یې چې بیا هم په سیاست کې ګډون ولري، فعال واوسیږي. نو دې خاطر نه ظاهرشاه دا نه غوښتل، ظاهرشاه په خپلو کورنیو په روابطو او مناسباتو کې صحیح تدبیر په کار وانه چوه، د هوښیارۍ نه کار وانه خیسته. یو برخه د ده د کورنۍ چې وه چې سردار شاولی خان، مارشال شاولی خان و د هغه زوی سردار عبدالولي، هغه چې د ده زوم هم کېده او د ده لور ورته ناسته وه، د هغې خوا یې زیاتره ونیوله او خپل د کاکا زوی او د خور میړه چې ما داود خان نومېده دی تجدید کړه، دی په کور کې کېنو، ده ته مواد په اساسي قانون کې جوړ کړل او دا یې په اصلاح پښې او لاسونه یې ورته وتړل چې نور ذاتي سیاسي فعالیت ونشي کړی. او دغه ټول هغه نیک شورت چې په دوه دورې کې د حکومت ما داود خان د خپل وطن پالنې په خاطر لاسته راوړي و، دغه ذاتي ورنه واخیستل سي او دغه ټول ابتکار د اساسي قانون او دموکراسۍ راوستل او نور پنځه صدراعظم تغییر و تبدیلول او نور سیاسي تعولات چې په د ده په ځام لازم و او ده په کې لاسوهنې کولې، یعنی ظاهرشاه کوي، هغه د ده په نامه ختم سي. د خپل ځان ته نه غوښتل چې یو رقیب ولري په کورنۍ کې، هغه رقیب ډېر وتلی سړی هغه محمد داود خان و چې پاک نفس و شریف و وطن پاله و او خپل وطن ته ملي ارمانونه درلودل. دا چې بیا وروسته څه واقع شول او څنګه دی د قدرت نه واچول څه او څنګه کودتا د ده د حکومت او د ریاست جمهوری په مقابل کې وسوه، دا جلا خبرې دي، دا جلا بحث ده. مګر په لومړی سر کې خدای دغسې یو کارنامه ورسره وسوله او دی خو یو ډېر با غرور انسان و او دا خبرې چې ومندلې خپل ځان ته یې تحقیر وباله. بناً د دې په څنګ کې چپیان ولې راغونډ شول چې دی یو مشهوره څېره وه په افغانستان کې او د افغانستان خلکو په رسمیت پېژانده چې ده دوه دورې صدارت کړی و، دې خاطر نه دی عملا د یو ملي څېرې په صفت باندې کولی سوای چې په افغانستان کې د تحولات په راس کې راسي او قرار ولري او چپیان وکړی سي د ده په وسیله باندې سلطنت ته تغییر ورکړي چې دا یې وکړه. مګر څنګه چپیان ورسره آشنا سوي وو، د ده سره ځینې علاقات و، ځنه اشخاص ول چې هغه د ده رابط غړي ول، د ده د هماغه افرادو په وسیله رابطه ټینګوله د ګوند د رهبرانو سره. هغه یو زه چې پېژنم محمد اکرم عثمان نومېږي او بلې خپله په دغه کتاب کې چې ما تاسو ته اشاره وکړه د داود خان د سیاسي ژوندانه په هکله لیکل شوي دي، خپله اسن شرخ ده. اسن شرخ چون د ما داود خان په صدارت کې د هغه مدیر قلم مخصوص و او بیا وروسته ورسره پاتې سه چې کوم وخت دی د صدارت نه لرې سه، هغه هم ذاتي نور کار ونه کړ په سلطنتي هغه کې دیموکراسۍ په وخت کې. بناً د داود خان په څنګ کې ودرېده او داود خان د ده دا وفاداری ولمانځله او ده ته نورم
چې کوم وخت ریاست جمهور کې راغی او کودتا وکړه، پس د شپږویشتم سرطان نه دته یې مقام ورکو په اسلام معاون د صدارت یې وکړ. هماغه حسن شرق دغه لایق پیژنده، میر اکبر پیژنده، او کارمل پیژنده، ترکه پیژنده، امین پیژنده، دې ټولو سره یې اړیکې خپلې ساتلې وې، او دا یو پل ګرځېدلی و د داود خان او د چپی قوتونو او چپی قوتونو د رهبرانو لیدرانو په منځ، او د دوی ترمنځ همدغه فقط د رابط کسان کته پورته کېدل که ناستې هم درلودلی سره، ځکه هغه خو داود خان خو په ارګ کې و. نه، په ارګ کې خو نه و، په خپل کور کې و. مګر خبره په دې کې ده چې دوی لیدنې کتنې کړې وې د داود خان په کور کې، څوارې ناست وو او په پغمان کې ناست وو، دوی سره لیدنې کتنې کړې وې. د استاد میر اکبر سره مې لیدلی وو، د طریقي سره مې لیدلی وو، د کارمل سره مې لیدلی وو، د لایق سره مې لیدلی وو، د دوی ټولو سره ما داود خان لیدنې کتنې کړې وې. او د محمد ظاهر شاه په وړاندې کومه سپینه کودتا اوسه په دې کې دغه مشوق ډېر دغه چپی ګوندونه او خپل سردار محمد داود خان علاقمند وو. ما ویل دغه د 250 کال کودتا سپینه کودتا سي سردار محمد داود خان د ظاهر شاه مقابل کې وکړله، د دې محرکین دغه چپی ګوندونه چپیانو ک خپل سردار محمد داود خان علاقمند ګوري. دا څو برخې لري، څو څنډې لري، څو برخې چې زه ورته وایم دې خاطر نه چې یو خو خپله ما تاسو ته ارزو که چې کوم اساسي قانون چې جوړ سه هغه ماده چې پکې ذکر سوه او جوړه سوې وه هغه د دغه لیبرالو کسانو، دا غربي وهلي روشن فکرانو چې په سلطنت کې ډېر نقش درلود او د پادشاه مشاورین ول لکه سید قاسم رشتیا او میر محمد صدیق فرهنګ او داسې نور کسان، دوی محمد ظاهر شاه دې ته تشویق کړ چې دغه ماده باید راسي چې په دې کې نور ذاتي سلطنتي کورنۍ هغه اشخاص چې هغه واقعا ډېر وتلي څیرې وې هغه که راوتي وای خو بیا دغه کسانو ذاتي بیا نقش نسوی خپل لوبولی، دوی بیا څیرې نسوی ګرځېدلی، دوی ته بیا میدان نه پاتې کېدل چې دوی راووزي. د مثلا سید قاسم رشتیا د محمد داود خان سره رقابت نسوی کولی په سیاست کې، هغه یو څیره وه، هغه تیره سوې وه، حکومتداري کړې وه، او بل په ټولو برخو کې په دوی باندې وړاندې وو. دې خاطر نه دوی عملا قصدا دا کار وکړ چې دغه زمینه ختم کړي او محمد داود خان لاس پکې وتړي او نور ذاتي دې ته زمینه پرې نه ږدي چې محمد داود خان راووځي او سیاسي فعالیتونه وکړي. ما ویلي چې د 250 کال کودتا سي وکړله سردار محمد داود خان د خپل ترزوی په وړاندې باندې، د دې محرک څوک خپل دی و علاقمند او که دا چپي ګوندونه چپیان په هغه وخت کې ډېر علاقمند؟ په دې خبره باندې راځم وایم چې ولې دا کودتا وسوله، عوامل څه دي. مګر خبره په دې کې ده، ما ویل چې درې څو برخې لري، څو څنډې لري چې هماغه ټولې څنډې باید وڅېړل سي. یوه مې تاسو ته ویلي چې د اساسي قانون دغه بدلون چې ما داود خان ته جوړ کړ، دویمه خبره دا وه چې ما داود خان بیخي ورته ثابته سوله سره د دې چې یو ډېره ملي څېره او پاک نفسه څېره او ډېر کارکونه څېره او ډېر زحمتکشه څېره وه، نو فکر یې وکړ چې دغه قانون زما او دغه ماده مشخصا زما دپاره جوړه سوې چې ما پرې نه ږدي. نو د ده دغه ځان ته یو تحقیر او توهین یې وباله. د دغه تحقیر او توهین نه په استفادې سره شوروي اتحاد په هماغه وخت کې هماغه کسان چې د شوروي دپاره یې کار کوو، د شوروي د ګټو دپاره یې کار کوو، د شوروي د سیاستونو دپاره یې کار کوو، هغو دې د داود خان په څنګ کې راټول کړل، وې درول، داود خان یې وهڅوه چې باید دغه عمل باندې لاس پوري کړي. او بل دا بله برخه، دریمه برخه دا ده چې د ظاهر شاه په وخت کې پنځم صدر اعظم چې په نامه د موسی شفیق نومېده، هغه چې کوم وخت وګمارل سه د شاه د خوانه او صدر اعظم سه وټاکل سه، هغه خپلې فاصلې د ایران د سلطنت سره لنډې کړلې او همداسې د پاکستان د حکومت سره، د ذوالفقار علي بوټو او نورو سره د خپلې فاصلې کمې کړې، لنډې کړې، د ډېرو هغه اهدافو او هغه مسایلو نه چې د شاه په وخت کې په لومړي وختو کې د داود خان د حکومت په وختو کې د پاکستان په مقابل کې راوتلي وې یا مطرح شوي وې، هغې نه تېر سه، غوښتل چې د پښتونستان مسله ورسره حل کړي او د ایران په رسمیت وپېژني، د ایران سره یې د هغه مسله حل کړي، د اوبو مسله، د هلمند د اوبو مسله، او قرارداد یې ورسره امضا کړي چې هغه ډېر یو ننګینه معاهده وه. دا خبرې او بل دغه هغه څنګه ننګینه معاهده وه، تر ننه پورې خلک د هغه ستاینه کوي او د ایران حکومت مثلا ناراضه ده، نو دا څنګه ننګینه معاهده وه؟ ایران په تاوان هم وه او موږ هم ورته ننګینه وایو.
هغه هیڅ وخت د ایران د حکومت په تاوان نه و هغه قرارداد. نه دا اوس مثلا مثلا دغه وروستیو کلونو کې ایران مسلسل شکایت کوي، بیا خبرې پرې کوو، د افغانستان غاړه داسې وایي چې نه همغې د موسی شفیق چې کوم قرارداد امضا کړی دی په همغه اساس په مغزو. خو ما ته معلومه ده ځکه چې ایران هغه حق چې د هلمند د معاهدې په متن کې ورته ورکړ شوی هغه له نظره وغورځول شو، هغه متن ذاتي اجرا نه شو، ځکه چې ایران ته حق عقابه ورکړ شوی وه د هلمند د دریاب په سرچشمې او سرچینې باندې. هغه د اونۍ د غره د هندوکش د غرونو چې کومه سرچشمه اخیستله دغه دریا په هغې کې ورته معاهده خو مام لوسره په دې کې خو سرچینو کې د ایران حق نهشته. ایران ته خو لاندې 22 متر مکعب اوبو په ثانیه کې ورکول سوي دي. نه نه دوه ویشت نه، هغه څلور متر مکعب نور شا زیاته کړې ده. هغه خو د حسن نیت په خاطر ورکړې، د حسن روابطو په خاطر باندې. بله دا اوس نه دا خو په ثانیه کې ده، څلور متر مکعب ثانیه کې او دا اوبو ورکول کېږي. هغه هغه ویلې دي چې اوبو موجود دي. عاصم صاحب دا ضرب دی یوه دقیقه کې، شپېته ثانیه یوه دقیقه ده. خو په کال کې کاوسالی په کال کې شاوخوا 900 میلیون متر مکعب اوبو کېږي کنه. کال اوبیز کال او که اوبیز کال نه خدا بخیره کمیږي. په داسې حال کې چې د هلمند حوضي اوبو ویل کېږي چې هغه ده اتیا فیصد د افغانستان حق سوی وو. خیر په دې باندې نه غږیږو چې بس مبلې خواته لاړ نه شي. ښه تاسو ویلي چې کله موسی شفیق دا مسایل حل کول او د ده نوم د غوړېدا په حال کې وغوښتل چې دا حل کړي، د دربار د ایران د دربار د امیر عباس وایدا سره ډېر نږدې سه خارجه وزیر وو. دغه په وخت کې د موسی شفیق په وخت کې د ایران د ضبطولاتو د سواک د ادارې جواسیس یا کارمندان راغلل سواک دی ایران دی استخبارات اداره وغه وخت کې دی شاپ وخت کې او سواک په نامه یادې او سواک په دې نه خصه سازمان امنیتی و استخباراتی کشور صحیح. نو دا راغلی و افغانستان ته او د افغانستان د استخباراتی ارگان سره چې په نامه دی ارگان استخبارات افغانستان یادیده اغی سر امکاری شروع کردی بی او دغا دستراستی گروپونه چه ده اغا وقت پر پوانتون که پنامه ده جوانان مسلمان پنامه فعالیتون مخی بول اغو دیتی تربیت ورکو، اغو دی مسلح کول، اغو دیتی پیسی ورکولی، اغو دیتی گستنانور ورکول. دغه بازی شیطانی په کتاب کې دا ټول خبرې لیکل شوې دي او امریکایانو دا خبرې افشا کړې دي، راوتلې دي. دغه خبرې چې کوم وخت دوی مسله کول او د دغه مسله کېدو په نتیجه کې د شفیق په وخت کې په لغمان کې په نامه د عبدالرحمن یو پرچمي ووژل شو، دغه اخوانیان ووژه. په کابل کې د کابل په پوهنتون په صحن کې ګلبدین حکمتیار یو شولهی چې د شولهی جاوید یا نغه گروه دموکراتیک نوین د ډلې یو غړی و په نامه د سیدال سخندان د ساینس د پوهنځی د دریم صنف نماینده و په اتحادیه محصلین کې، هغه په د پوهنتون کې د کابل په پوهنتون کې په فایر د توفنچې په فایر سره ووژه او نور اخوانیانو هم په چړو وویل له منځه یې بوت. په هرات کې یو بل و په نامه د عبدالقادر، هغه هلته ووژل سه. دا لړۍ په دغه شدت سره روانه وه. نو ایدی خاطر نه داود خان درې مسلې عمده مسلې یو ځای سوې چې دا سپینه کودتا یې وکړه او ظاهرشاه رخصت سه او لاړ ایتالیا ته او داود خان راغی په قدرت باندې کېناست او شا تللی و مخکې له مخکې خو فرصت ته مو استفاده وسول. په هر صورت باندې په دې کې اوس که ورته ګورئ دغه کودتا ظاهرشاه خو سترګی خوک سوله، د تداوی په بانه ووته لاړ لندن ته. په لندن کې د داود خان ورور محمد نعیم خان تللی شای لیدلی، شا ته ویلی دي چې ته ځه ذاتي نور کار دې ختم ده او داود خان په قدرت راځي. مخکې دا په دا کتاب کې چې ما تاسو ته اشاره وکړه که تاسو وایئ چې زه یې درته ولولم چې داود خان مخکې د یو نیم کال مخکې د کودتا نه د امریکایي مقاماتو د سفیر سره چې په نامه د رابرټ نیومن یادیږي د هغې سره یو ځای سوی د مرکه ورسره کړي دي
هغه عبدالله وحید عبدالله ورلېږلی ورته ویلي دي چې داود خان بیرته قدرت اخلي راځي، آیا تاسې حاضر یاستئ چې ورنه دفاع وکړئ، په رسمیت یې وپېژنئ او زموږ د استقلال نه دفاع وکړئ؟ دا د امریکایانو نه غوښتنه سوې ده. دغسې روسیې ته، شوروي ته او هندوستان ته یې شرق لېږلی، هغودي ته هم دا خبره کړې ده. بناً د ظاهرشاه تک یو تصادفی خبره نه وه، دا بیخي پلان سوې خبره وه چې ده ته ویلي چې ذاتي رخصت نور وخت هغه سوی ده، پوره سوی ده. داود خان باید ظاهرشاه یعنې دومره کمزوری و چې هیڅ په دې مسایلو خبر نه و او بس ورته ویلې چې ظاهرشاه که تاسو د ظاهرشاه مرکه د خپله د بی بی سي سره چې کوم وخت په آخرو کې د ایټالیا نه راوستل څه راغی د مینه بکتاش سره مصاحبه او مرکه کړې وه، د هغې سره چې وګوري هغه وایي چې زه خسته سوی وم او ما غوښتل چې قدرت یو چا ته زه ورکم او خپله ګوشه سم د دې قدرت نه، او ما لازم سړی مې چې پیدا کړی و شخص هغه زما د کاکا زوی ما داود خان و، ځکه زما نه هم پیاوړی و هم قوي و هم هغه و، زه ما غوښتل مګر په دې شکل چې ما نه قدرت واخیسته دا مې لازمه نه بلله. بله، په همدغه مرکه کې ستاسو ورته یادونه وکړله له مینې بکتاش سره، په همدې کې پاچا ظاهرشاه سردار محمد داود خان په وطن مین سړی بولي او تاسو مرته اشاره وکړه چې پاک نفسه وطن دوسته سړی و، بیا ولې د چپي ګوندونو پر ده کودتا وکړله پر سردار محمد داود خان باندې؟ دغه خبرې داسې ده چې ما مخکې تاسو ته اشاره وکړه چې چپي قوتونو او چپي ګوندونو په افغانستان کې ډېر اشتباهات کړي دي چې د افغانستان د خلکو د ملي ګټو سره سمبال حرکات نه ول، دې خاطر نه په افغانستان کې دغه میزې راغلل، په افغانستان باندې وتپل سولې. اول د چپي قوتونو دغه دوه ګروپ چې پرچمیان او خلقیان یادېدل، دوی د هغه کرنلارې په اساس باندې چې شوروي پرستي ورته ویلې، سویتیزم یې ورته ویلې، دوی په دغه خوشبینی کې یا په دغه فکرونو کې چې موږ باید د شوروي اتحاد په څنګ کې ودرېږو، د هغه د ګټو نه دفاع وکړو، د پرولتري انټرنسیونالیزم نه دفاع وکړو، ملي ګټې خپل یادې وتلې وې، وطن پرستۍ وطن پالنې د یاده وطنه وتلې وه. دې خاطر نه هر په هره طریقه چې ما داود خان دوی ته وپویول، ویلې او اخبار هغه اطلاعات ورته راولېږل او خپل خواهشونه ورته راولېږل او دغه درخواستونه ورنه وکړل چې راځي یو ګوند به جوړ کړو، دغه ګوند کې تاسې رهبرۍ په لاس ولرئ، دوی ونه منل او د مسکو د خط سره یې حرکت وکړ. دغه اشتباهات دوی کړي دي او د مسکو د خط سره حرکت د افغانستان د تباهۍ باعث وګرځېده. او څنګه د مسکو یا شوروي اتحاد په هغه وخت کې د نفوذ دومره ډېر زیات پراخ شو؟ پوینه سم بیا تکرار ما ول د شوروي اتحاد نفوذ د سردار محمد داود خان د واکمنۍ پر مهال باندې څنګه دومره ډیر پراخیږي چې بل اخره د وطن ګوند یا د خلکو پرچم د چپی کسان ټول په دې متقاعد کیږي یا لیواله کیږي چې د سردار محمد داود خان په وړاندې کودتا وکړي، دا هغه څنګه زیات سو، د علاقمندي یا نفوذ څنګه د شوروویانو په دغه وخت کې زیات سو؟ څو برخې لري محترم عاصم صاحب، څو برخې لري دا خبرې، دا سوال چې زه باید په څو برخو کې ځواب درکړم. لنډ لنډ ځواب کوي ځکه مسایل ډېر دي. لنډ لنډ به ځوابونه درته درکړم، تشویش مه لري. خبره دا ده عاصم صاحب چې ما داود خان یو پلان جوړ کړی و، کلن پلان چې هغه باید عملي کړي، اقتصادي اجتماعي پلان په افغانستان کې د افغانستان د اقتصادي ودې د خاطر په دا د جمهوریت په وخت کې دې وکلان پلان کې په میلیاردونو ډالرو ته ضرورت درلوده. صحیح. نو د دغه ډالرو د دغه کومکونو د دغه مرستو را لاسته راوړلو لپاره اولنی سفر یې وکړ شوروي اتحاد ته چې د غودینۍ 500 میلیونه روبله مرسته یې واخیستله. دا پلان دومره پراخو چې 500 میلیونه روبله باندې نه جوړېده. یې دې خاطر نه ده څه وکړه، ده کوشش وکړه چې لاړ سي د نورو هیوادونو خواته او کومکونه مرستې واخلي. هغه چې کوم وخت ایران ته سفر وکړ، سعودي عربستان ته، مصر ته، کویت ته، او په پای کې غوښتل چې امریکا ته لاړ شي، نو دغه خبره د روسانو په مزاج برابر نه وه، په ذوق برابر خبر نه وه چې د ایران سره د اړیکې تازه کی یا د غینې کومک کوم، ځکه هغه وخت ایران سیو د امریکا په بلاک کې وو، په د امریکای سره د رضا شاه پهلوی ډیر نږدې روابط ویل کیږي، شخوا 50-70,000 پورې امریکایان په ایران کې وو، هغه وخت د شوروي سره تقریبا په مغه سړی جګړه کې خبره دغه ده فعال وو. خبره دغه ده چې روسانو
دا حرکت د داود خان اخواته د ایران سره اړیکې تازه ساتل او د مصر سره او د سعودي عربستان خو بیخي ورته دا خبره کړې وه چې مونږ به چک سپین چک درته درکړو، رقم یې تاسې خپله ولیکئ، مګر په یو شرط. شرط یې دا و چې تاسې به د روسانو سره خپل روابط او اړیکې ختموئ او د روسانو مشاورین به د افغانستان نه وباسي. دا د ایران پادشاه هم دا غوښتي وو او سادات په بربنده توګه دا خبره کړې وه چې لکه مونږ چې د مصر نه د شوروي مشاورین وایستل، تاسې د افغانستان نه وباسي، بیا به مونږ ټولې مرستې تاسو په خدمت کې کېږدو. او داود خان چې کوم وخت هغه برخورد د بریژنف سره په هوایي ډګر د مسکو کې وکړه، او هغه بریژنف ورته بربنډې ویلو چې تاسو په هیواد کې شمالي برخه کې غربي جواسیس راغلي دي او زمونږ د هیواد په مقابل کې جاسوسي کوي او معلومات ترلاسه کوي، دا وباسئ. په هغه وخت کې داود خان ورته اسیسه وایي ده او ویلي دي چې دا زمونږ په هیواد کې لاسوهنه ده او مونږ نه غواړو چې زمونږ په داخلي چارو کې څوک لاسوهنه وکړي. دا خبره او بل په هرات کې چې کوم وخت د ایران نه راغی او ویلي چې ایدیولوژي های از خارج وارد شده، دا خپله د روسانو طرف ته یوه اشاره وه او روسان دا خبره په مزاق برابره نه وه، په مزاج برابره نه وه. ایدي خاطر نه صاحب دا حرکات ورته تنظیم کړل، دغه دوه ډلې سره پس له یولس کالو انشاب نه سره یو ځای کړې په 1950 کال کې. او استاد میر اکبر خیبر چې د دغې کودتا په ضد و او په ګوند کې دا خبره بربنده کړې وه چې کودتا کول په دغه حالاتو کې یو بې نظمي راوستل دي، یو سقوط ده، د افغانستان زمونږ هیواد غمیزو خواته بول دي، استقرار دغه حداقل استقرار او ثبات چې وجود لري دغه له منځه وړل دي، دا د مونږ د هیواد په مقابل کې یو ډېره لویه فاجعه به منځته راوړي. هغه یې ترور کړو، روسانو ترور کړو ووژه، ځکه چې دغه مانی په ګوند کې چې استاد و د ګوند، یعنی مانی سیدا په هغه وخت کې روسانو مړ کړ میر اکبر خیبر. بالکل دا دقیقه ده، د روسانو استخباراتو په داخل کې د افغانستان وژلی ده. اېدی خاطر نه ولی په سردار محمد داود خان باندې بیا ورواړول سول، ځکه دا مظاهری سی بیا وسولې او دا کیسه راټوډه. دا خو ټولې دروغ خبرې دي په داود خان واړو. داود خان نه ده وژلی، داود خان د ټولو نه زیاتر احترام او درنښت چې درلوده استاد میر اکبر ته درلوده، او ویلی چې په دې ګوند کې یوازینی ملي انسان چې ده میر اکبر ده. او هماغه خاطر نه دا خبرې خود یعنې روسانو غوښتل سي د چپي ګوندونو ته وښيي سي د ستاسو مشرانو موزل کېږي خو اقدام وکړي. دا خبره خو روسانو غوښتلې ده چې دا خبره کړې ده، روسانو ویلي دي دا خبره، روسانو دا تشویق کړی. روسانو په 1950 کال کې دوی سره یو ځای کړي، کودتا ته آماده کړي چې د سر اومه کودتا د سر د اومې نېټې کودتا په سر ته ورسوي. دا خو د روسانو غوښتنه وه، دا خو روسانو کړي دي دا کارونه. او په دغو ټولو جریانونو کې تاسو ستاسو ورور ډاکټر نجیب الله په کوم رول کې وو؟ ګوري، ډاکټر نجیب الله یو کتاب ده چې په نامه د پښتو په نامه لیکل شوی ده، د پښتو په ژبې په نامه د سری لکرې په افغانستان کې جنرال ګروموف کتاب ده، د ګروموف کتاب کې په دې کتاب کې ګرومی کو چې په هغه وخت کې وزیر خارجه و، هغه وای د دا واتسو ځکه چې د دې خاط د ریاست خاط رئیس د مسکو ته دا واتسو ده په هغه کې لیدنې کتنې چې کړي دي، د خپل نظریات ور کړی دي چې د تاسو راتګ افغانستان ته زمونږ لپاره غمیزې زیاتې کړې دي، درد سرونه زیات کړي دي، مونږ کامیابېدی نشو، مونږ بریالیتوبونه لاسته نشو راوړی که تاسو په افغانستان کې اوسئ. نو زما پیشنهاد دغه ده چې تاسې د افغانستان نه خپل عسکرې وباسئ. بخنه غواړم راهي صاحب، زما پوښتنه باندې لکه پوه نه شولې، ما ویل تر دغه وخته پورې چې په داود خان باندې کودتا کیږي د میر اکبر خیبر تر وژلو پورې، تر دغه وخته پورې ډاکټر نجیب الله په ګوند کې څه کاره و، رول دې ده څه و؟ او په دې بخنه غواړم چې په 1950 کال کې نوی ډاکټر نجیب الله د مرکزي کمیټې غړی شوی ده، مخکې د هغې نه د ګوند یو کادر و. تر دې وخته پورې د ګوند د مرکزي کمیټې غړی شو په همدغه وختونو کې، او نه مخکې د هغې نه، مخکې د شپږ موضوع سم کال نه مخکې د ګوند یو وتلی مشر نه و، خو بلکې یو کادر، یو فعال و، یو وتلی فعال و. او کابل پوهنتون نه فارغ و؟ د کابل پوهنتون نه نوی فارغ شوی په شپږ پنځو سم کال کې. صحیح. اوس په داود خان باندې کودتا کیږي، داسې ستاسو خبرو ښکاره سول سي ټول هغه مشوق اصلي لیډرشپ او پلان دا ټول د شورویانو لخوا ورکول کېده،
او میر اکبر خیبر وجل یو بهانه سو دی اور ته پس لمن وو وهله د ګون منس کې تاسو ولی صرف خیبر د دې مخالف و نورم څوک وو پکې سي د دې هغه مخالف وای کليواله و ټول ورته کو دتا ته نه دا میر اکبر خیبر د دې خبره سره په سرګند توګه مخالفت کوو دا خبره دغه مخالفت بارق شفیع لیکلی ده دغه مخالفت قدوس قربندی لیکلی دغه مخالفت سلیمان لایق زوی غرنی لیکلی او غرنی هغه بخنه غواړم غرزی لیکلی ده او په خپل کتابو کې کواړی زی تاسو ته کولی سم چې ویل ولا دا مخالفت په ګوند کې کاملا وجود درلوده بربند دا خبره دا د دې د دې حرکت سره په مخالفت کې هغه خبرې کوي زبیزی ارمل سمد اسهر چې دوی ټول تللي وو په جلال آباد کې میر اکبر خیبر سره کتلی وو میر اکبر خیبر په بربند ویلي چې دا د میزایانو کار ده میزایان په هغه وخت کې دوی مخفف نوم یې کوي ورته شورویانو ته چې دا د میزایانو کار ده دا غواړي چې په افغانستان باندې دغه غمیزه راولي او ګوند استعمال کړي او نور څوک په ګوند کې مخالف وو په نور په ایت رهبری کې چې د دې خبرو ډیر لوی شوقیان وو زه تاسو ته ارزو کوم چې نور محمد ترکی وو حفیظ الله امین وو ببرک کارمل او د ببرک کارمل ډله ټپله وه نجیب څنګه نجیب په دې وخت کې خو زه تاسو ته وایم دا کتاب هغه لیکلی ده په نامه د خاطره ها دا کتاب کریم میثاق لیکلی ده وایي چې مونږ د کودتا په ورځ باندې د داود رزمیار په کور کې پټ وو زه وم نور احمد نور وو ډاکټر نجیب وو او کشتمند وو او په دې لګیا وو په دې باندې مو خبرې کولې چې د داود خان ګوند په مونږ زمونږ داود خان دولت زمونږ په ګوند باندې حمله کړې ده نو مونږ باید سیاسي مبارزې ته ادامه ورکړو مګر په پټه باید ادامه ورکړو سیاسي مبارزې ته په دغه خبرو کې وو چې یو فایر مو د توپ واورېده په خپل کتاب کې لیکي هغه دې په سیاسي مبارزې باندې په پټې سیاسي مبارزې باندې خبرې کولې چې مونږ باید په پټه سیاسي مبارزې ته ادامه ورکړو او تاسو ویلې میر اکبر خیبر مخالف و خو خپل د ګوند د هغه نظامي سازمان مشر و څنګه د نظامي سازمان جوړ شوی هم د همدې هدف لپاره و څنګه هغه مخالف کېدی شي میر اکبر خیبر څنګه مخالف و تاسو ویل هغه د کودتا مخالف و کنه او پای نظامان کې د ګوند د نظامی سازمان مشر و یعنی هغه کودتا تقریبا د نظامی سازمان وکړل یعنی د دې سازمان په مشرۍ باندې وسوله تاسو ته د دغه ټول کتابونه او اطلاعات چې ولولې په اخر کې چې کارمل او خیبر سره مواجه سوي دي په نظامی سازمان باندې مواجه سوي دي په دې باندې چې کارمل د مسؤلیتونه د نظامی سازمان مسؤلیتونه د میر اکبر نه اخیستې دي نور احمد نور او عبدالوکیل ته سپارلې دي او تقریبا میر اکبر استاد د انزوا خواته بولې ده او هغه ته ټول صلاحیتونه ختم کړي دي ځکه چې هغه د نظریاتو سره د هغه منحرفانه نظریاتو سره مخالفت کوي دا په کتابونو په ټولو یادښتونو کې چې ما تاسو ته نمونه واخیستل لیکل شوي دي راوتلې دي دا خبرې بربندې ویل شوي دي صحیح او کله چې په سردار داود خان باندې کودتا وسوله او خپل کورنۍ سره د ټول شهید کړی سول ټول کورنۍ سره ګوند ته واک لاس ته ورغی نور محمد ترکی ځان ولس مشر اعلان کړ یا د وخت واکمن دی وخت ډاکټر نجیب الله به څه کارو په دې وخت کې ډاکټر نجیب الله د کابل د ښاری کمیټې منشي وو او چې بیا پاس لغینا د دې درې نفره چې دوی د دغه حاکمیت سره نظامی حاکمیت سره د خلقیانو د چارو کارو کارونو سره مخالفت کړی دوی سفیرانو په صفت ولېږل خارج هیواد د هیواد نه خارج ته چې دی په ایران کې بیا سفیر سه تاسو خپل څه کاروئ دغه وخت کې هغه وخت کې ما په هغه کې کار کوو پوهنتون کې په هغه کې وم د مدیریت ارزیابي اسناد کې وم صحیح کله چې ګوند وخت ورسید تاسو یې ډاکټر نجیب بیا ورسته ایران کې سفیر سو څومره لپاره سفیر و بیا سره راغی د لومړی د خاطر رئیس شو ک نور دندیم تر سره کولې دي د مابین کې د سفارت او د خاطر ما
دی تقریبا زه فکر کوم چې یو نیمه میاشت په تهران کې سفیر و، بیا پس د هغې نه دی د سفارت نه لرې څه خلقیانو حکومت دوی په دې متهم کړل چې دوی د افغانستان د ملي ګټو په مقابل کې خیانتونه کړي دي. دوی باید افغانستان ته راوغوتل سي، محاکمه سي، او په ګوند کې هم کوم پلنومې چې دایر کړی و دوی د ګوند نه اخراج کړل د خاینونو په صفت باندې. دوی بیرته افغانستان ته را نغلل، لاړل اروپا ته او په اروپایي ودونو کې میش سول. پس د هغې نه چې شپږم د جدي سول اوس واقع څه دا کسان راغلل. ډاکټر نجیب الله پس د شپږم د جدي نه 15 ورځې پس ته افغانستان ته راغی، او په دې وخت ببره کارمل سی و دا په چکسلواکیا کې سفیر و. کنه ببره کارمل په چکسلواکیا کې سفیر و، عبدالوکیل په لندن کې سفیر و، نور احمد نور په امریکا کې سفیر و، انایتا په یوګوسلاویا کې سفیر و، ډاکټر نجیب په ایران کې و، او محمود بریالی په پاکستان کې. صحیح. دنو داسې وخت داسې شپږم د جدي کې رسمي روسیان را داخل سول، په دې باندې هم تر اوسه توافق نشته. څوک وایي امین راغوښتي، څوک وایي سینا د امین پر ضد باندې راغلي دي، کارمل راغوښتي. او خبر صورت باندې یوه خبر روښانه داسې کارمل سره روسیانو یغه وخت شورویانو دا مشوره کړې وه او دی راوستی و باګرام ته یې راغوښتي سره دننه کې، خو باګرام کې امکانات نه و. بیا دی هغه د تاشکند نه کله چې حافظ الامین وژل کیږي هلته له غجې نه خپله بیانیه صادري. 15 ورځې وروسته تاسو وایي ستاسو ورور ډاکټر نجیب الله هم افغانستان ته داخل سو. لومړنی کاری سي رسمي شروع که په حکومت کې څه شی و هغه مغ د خاد ریاست ترلاسه ک بخنه غواړم. اوله خبره خو باید دا وکم چې شپږم د جدي نه مخکې د خلقیانو حکومت هم حافظ الامین هم نور محمد خان ترکی د روسانو نه غوښتي دي چې تاسو خپلې لکرې افغانستان ته را داخلې کړي. دا شل ورې دا غوښتنه سوې ده، هم ترکیه او هم حافظ الامین دا کار کړی ده. روسانو په هغه وخت کې دا مخالفت کړی ده، مګر کوم وخت چې روس ته دا خبره دوی ته په اثبات رسېدلې روسانو ته چې کوم وخت ترکی ووژه، دا په کتابونو کې لیکل شوي دي ټول اسناد. زه نشم ویلی چې د خپل ذهن نه دا خبرې کوم، ما لوستلي دي، خو دا خبرې بربنډې زه باید اوس وکړم، ځکه چې په هغه وخت کې روسانو چې کوم وخت د امین او د ترکی تر مابین کوم اختلافات واقع سول او ترکی د هوانانه بیرته راواوښت او راغی افغانستان ته، د روسانو لخوا دا پروګرام ورته ورکړل شوی چې باید امین تصفیه کړي د ګوند نه. او چې کوم دی راغی افغانستان ته، امین وخت دا اطلاعات ورته رسېدلي چې د تا تصفیه پروګرام شته او له منځه وړي دی. نو امین د ده سره په دغه اختلافاتو لګیا سه او بالاخره ترکه یې واخیسته، له قدرته یې وغورځوه، پلنوم یې راوغوښته. په پلنوم کې دی خپله منشي عمومي خپل ځان اعلان کړ، ترکه یې بندي کړ. ترکه باندې هغه کسانو چې بیا وروسته اعتراف وکړ چې څنګه یې دی وژلی، څنګه یې بالغ ته په خوله ورته کېښوده اقبال په نامه، هغه ټولو دا خبرې کړي دي. او نور د افغانانو نیول او قتل عام او دا مسایل د مرګ او وژل او دا اعدامونه دا شروع سول. دا چا کړیو؟ د امین وخت کې خیمه، د امین وخت نه مخکې، د اووم د ثور نه مخکې دا د خلکو وژل او له منځه وړل او تیرباران کول او دا ټول د اسدالله سروري او د امین حافظ الله امین ګوډاګیانو او کسانو دا عملیات سرته رسول له منځه وړي دي. صاحب جان سارایی څوک و چې خلک په قندار کې وژل؟ هاشمي منصور هاشمي څوک و په بدخشان کې چې وزیر او برق و هغه خلک وژل په پښو کې ورته تیګې تړلې او په کوکچې په دریا کې اچول؟ دا خو ټول ترکی نوم د ترکی په وخت کې دا کارونه شروع سول. و ترکی منشي عمومي خو هغه دومره لرې ساتلی و، هغه دومره قوده کړی و په خپل لاسونو کې په اصلاح غمل ساتلی و چې ترکی په هیڅ خبر باندې خبر نه و. لومړی وزیر خدای حافظ الامین ولې دا کارونه کوله؟ چې قندوز کې حاکمیت درلودو، په قندوز کې په شمال کې عبدالامین هغه مرګونه او خلک چې وزیر تصفیه کړی دي، د دې مسؤل خو دی ده. د خپل لومړی وزیر باید د ټولو خبرونو پوښتنه کړې وه، ولې نه کوله؟ و په کوم نوم باندې دا کېدل په وخت کې؟ صرف د اخوانیانو نوم دا و چې دا د انقلاب دښمنان دي، د خلقي انقلاب دښمنان دي. سیده سړی به د ډیرو
خبرو سره مخالفت ولري، سیاسي مخالفت دي. دا په ټولو ټولنو کې دا خبرسته چې سیاسي مخالفتونه وجود لري، مګر د سیاسي مخالفتونو په خاطر خو څوک نشي کولی چې ټوله دنیا را وغواړي او را وپرځوي او ماتې کي او رانی کي ویجاړې کي وې وزنې تیرباران کي او حلالې کي، دا خو نشي کېدی. خو دا د مرګونو سلسله او د اعدامونو سلسله دا بیا کله چې کارمل واک ته رسیږي دا همداسې پسې دوام کوي، یعنی هیڅ وخت درېږي نه. خو د کارمل د چا سره راغی؟ کارمل د روسانو سره راغی. اوس بیا د روسانو برنامه دغه وه چې بس تاسو مونږ په هیواد کې دغسې ضد انقلاب تصفیه کړی، تاسو هم باید ضد انقلاب تصفیه کړئ. خلاص، دا خو یو نقشه وه، یو موډل و چې د روسانو له خوا راغلی و، په دوی باندې تحمیلېده. ډېر کسان د روسانو له خوا نیول شوي دي، خپله تیر باران شوي دي، له منځه وړل شوي دي. په زندانونو کې څوک پرې خبر هم نول، نه خبرېدل. زه به تاسو ته یو خبره وکړم، یو کتاب ده په نامه د هغه کردارها او گفتارها، هغه فقیر محمد ودان لیکي. او هغې کې کارمل د یو روسي ورځپاڼې سره په نامه د ترود کارګر هغه هغې سره مصاحبه یې کړې، مرکه یې کړې. په هغې کې وایي زه خو د یو آزاد رئیس جمهور په صفت باندې ما اجرایي وظیفه نه کوله، زه آزاد نه وم، زما هیواد آزاد نه و. ټولو پکې روسانو اختیارات درلوده، په اردو کې دوی و، په خاط کې دوی و، نه پوهېږم په دې کې هغه خاینو. ته چې د دې وطن آزاد او مستقل رئیس جمهور نه وي، خی څوک وي؟ ولې راغلی؟ ولې دې منلې وه؟ ولې دې ورته سر ایښی؟ د دې محکومیت دغه و. کله چې ډاکټر نجیب الله د خاد رئیس کېږي، د وژلو دا سلسلې لا هم روانې دي، او تر اوس مثلا په د نورو ته دومره ګوته نه نیول کېږي، یوازې د خاد ریاست ته ګوته نیول کېږي، او د خاد ریاست له خوا چې کوم کړنې په غوږ کې شوي دي. زه داسې پوښتنه کوم چې په دغه وخت کې چې دا سوړ جنګ پیک ته رسېدلی ده خپل، او دومره تبلیغات زیات دي د غربي هیوادونو، چې په هغې کې تاسو پوهېږئ چې د غربي هیوادونو دغه تبلیغاتي ماشین څومره چالانه وي، که یو څوک ته یوارې ګوته ونیسي دا کافر ده، کافر ده. دا سنتونه دغه خبرو ته خو تاسو وایئ د حضرت امان الله خان د وخت نه باید متوجه اوسئ. هغه بیچاره یې کافر کړی نه و، ملحد کړی نه و، هغه چې په دې خاطر چې معارف یې راوسته و، د نجونو مکتبونه یې پرانستلي و، ترقي و، ریفورم و اصلاحات یې غوښتل، هغه یې کافر اعلان نه کړ، او ټول دغه غربي تبلیغات ورته سلګیان و. دا خو په ټولو هیوادونو کې ثابته خبره ده، دلته تبلیغاتي تاسو ما ته راوښئ هغه لست راواچوئ چې دغه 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 کسان دغه دلته نجیب په خپل لاس دغه توپانچه یې اخیستې ده، وژلي دي، مګر هغه خو په نامه د قصاب او قاتل یادوي نه. خو د خاد رئیس وایي، د خاد رئیس و د دې ریاست لاندې دا کار کوي. د خاد رئیس خو ما تاسو ته وګورئ، خپل ډاکټر نجیب په خپلو خبرو کې وایي ما میدیدم که فیصله مشاور شوروی میکنه، نوشترم مشاور شوروی میکنه، تصمیم مشاور شوروی میگیره. و ما گفتم که قماندان ما کجاست؟ کارمند ما کجاست؟ دای مصیبت از زیب زبای درته درولیگم دا ټول خبره هغه ته کوي، خپل فعالینو ته نظامی فعالینو ته کوي دا خبره. بنا ان په غوښ کې تصمیم گیرون دا تصمیم چې نیول کېده دا ټول روسان اجرا کون کې روسان و. نو ولی مثلا ولی واک نه خوشی کو بیا اوس مثلا لوی کې دیس انتقاد دی. زه تاسو ته داسې یو خبره وکم، بربند دوی د روسانو په لاس کې ټول یرغمل و، په پوس واس، یعنی نه در خلاصې دی شو، نه وظیفه خوشی کولای سو، لاو نه د کار معنی کې دی شو. تاسو دا وایئ؟ زه تاسو ته یو ارزو کوم، دا کتاب ما سره پروت ده، د ډاکټر نجیب د دفتر رئیس په نامه د توخی اساخی توخی کتاب لیکلی، او په هغې کې لیکي چې نجیب الله ولې د روسانو له خوا را وپرځول سه او له قدرت نه لرې سه. او دا روسان هم خپله لیکي چې مونږ اشتباه کړې ده. روسان خپله لیکي، ګاریف جن اوس مارشال ده په روسیې کې، هغه وخت کې دی جنرال د نظامي مشاورینو په جملې کې په کابل کې حضور درلود. هغه کتاب لیکلی ده چې خروج اساکر شوروي از افغانستان. په دې کتاب کې دی لیکي چې مونږ چې د نجیب الله سره مو خیانت وکړ، مونږ چې نجیب الله مو د قدرت نه راوپرځو، مونږ چې سلام ونه ورکوله، مونږ چې لارې مو په وتړلې، مونږ چې کودتا مو پرې وکړه. په دغه مرحله د بیا واک ته رسیږي، واک ته یې رسېدل، هم هغه د خپله یو لوی هغې بحث دغه دا داسې د ښه فصاحت او بلاغت درلود، ښه ژبه یې درلودله په ګوند کې، او ځینې کسان لکه فرید مزدک وایي چې دی
پښتون او چون ضرورت دی ته سي دي کارمل پر ځای باندې او پښتون رئیس جمهور سي یا واک ته ورسول سي په هر صورت تاسو په کوم نظر ته ګورئ کله سي دی رئیس جمهور کیږي دلایل څه؟ زه یو ارزو کوم هغه دا ده چې زه هیڅکله نه غواړم د فرید مزدک د نظریاتو او د هغه د تحلیلونو تر سطحې پورې راښکته سم او سقوط وکړم. هغه خپله په خپلو خبرو کې دومره نقاضتونه او دومره ضد نقیض خبرې کوي چې سړی ورته ګوته نیولی شي په بربنډه توګه. مثلا وایي وایي نجیب قوم پرست و، ما هم قوم پرست شدیم. خپله وایي شکه نجیب الله ته محکوموي چې قوم پرسته و، نو ته ولې بیا قوم پرسته سولې؟ که هغه غلطه پالیسي وه، دا غلطه پالیسي تا ولې اختیار کړه؟ دویمه خبره، دا نجیب الله چې دومره قوم پرسته و، ته اول معاون نه وې؟ ته خو تاجک وې، ته خو پښتون نه وې، ته راوستی وې اول خپل معاون یې جوړ کړی وې. په دغه سیاسي دفتر کې د نجم الدین کاویاني د پښتون و، کشمن پښتون و، پنجشیری پښتون و، او نور دغسې نور کسان دا پښتانه ول، د پښتو پالله پښتانه یې پالل. خبره په څه کې ده؟ اولنۍ جغرافي مثلا نه، بخښنه غواړم که اولنۍ خبره باید چې وکړم، که دی دومره پښتو و پښتنوالی پالله، خو اولنۍ کسان چې ور په ګوند کې راوپارېدل خو تڼۍ و، تڼۍ پښتون نه و. کودتا یې ورته ونه کړله د په مقابل کې. دا څه هم په قوم پرستۍ کې دی لګیا سوی چې پښتون ورته راپاڅېد، کودتا یې پرې کوله. په دغه کودتا کې چې دوی کړې ده، د روسانو په دستور د شمال نه راشوره سوې ده، په دې کې پښتنو سهم نه درلوده. دا هغه نیاز محمد مومند پښتون نه و، میر صاحب کاروال پښتون نه و، دا ګلابزوی پښتون نه و، دغه بل صالح زیری پښتون نه و، دا ټول پښتانه ول. د ده په دغه کودتا کې خو دوی هم ګډون درلوده. دا خو ټول کتابونو کې لیکل شوي دي. دا څه رقم د پښتنو او د پښتو پالنه وه چې ډاکټر نجیب په هغې په قوم پرستۍ متهم کیږي؟ نه، ولې دا نه وایې؟ باید سړی د هغه نه د مزدک نه پوښتنه وکړي چې دغه پروګرام د قوم پرستۍ او د قوم بازۍ دا تاسو ته چا درکړی ده؟ دا هغه قوتونو درکړی چې په شمال کې د خپلو سرحداتو د ساتلو دپاره تاسو غواړي د افغانستان نه تجزیه کړي چې هماغه شمالي برخه د هغو دي په خدمت کې اوسي، او دا روسان دي. روسان خپله اعلامیه کې وایي چې مونږ د خپلو شمالي سرحداتو جنوبي سرحداتو د ساتنې دپاره افغانستان ته خپل محدود قطعات، نظامي قطعات داخل کړل. د څه شي دپاره؟ ادې دپاره بخښنه غواړم چې ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان، قزاقستان او دا خبرې پکې وساتل سي. د دوی ګټې هلته مطرح وي، او دا پروګرام مزدک ته او نورو ته دغه هیوادونو ورکړی چې افغانستان څنګه تجزیه کوي، چې تر هغو زموږ ګټې پکې وساتل سي. کله چې دی واک ته رسېږي، دا ټول ملګري یې لکه همدا ستاسو نومونه واخیستل، دا اکثره ملګري یې د احمدشاه مسعود سره اړیکې ټینګوي او نورو اړخونو سره، ولې ډاکټر نجیب پی خبریږي نه؟ ډاکټر نجیب پی خبر سوی، هغه په خپله دغه د هغه په کتاب کې زه تاسو ته اشاره وکړم، اردو سیاست کې هغه نبی عظیمي کتاب خام و، نبی عظیمي لیکي چې مونږ زه و داود رزمیار او فرید مزدک په هغه کې د روسیې په هوټل کې په مسکو کې سره یو ځای شو، او فرید مزدک مونږ ته وویلې چې ما د شمال افغانستان آتش روشن میکنیم که بچه اختر داران میسوزانیم. بچه اختر زما د پلار نوم اختر محمد ده. بچه اختر خصوص ده دکتر نجیب خی دا آتش چاورت ویلی چی روخانه کی؟ زه تاسو نه پختنه کوم، زه د دوی نم دا پختنه کوم، تاسو د دغه تلویزیون دلار نه دوی نه پختنه کوم چې تاسو دغه ماموریت د روشنګری، د وطن پرستی، د وطن پالنې څه څه چې تاسو ادعا کوله د مترقي عناصرو، خپلواکو وطنپالو قوتونو په صفت باندې چې موږ خپل وطن ته کار کوو، آیا د وطن د نجات لاره دغه وه چې باید اور بل کړي او په اور کې ټول وطن وسوځوي؟ خو یو نجیب الله به مو لرې کړی و، مګر تاسو خو ټول وطن وسوځوه. نه خو که دی خبر و که ډاکټر نجیب الله په دې خبر و چې دی مثلا د
شمال کې دغه کارونه کوي، ور بلې روسیانو سره د دې روابط وسم ډیر قوی دي، د جاسوسي کوي د مجاهدینو له مختلفو ډلو سره، تر ډیره له شورای نظار سره دوی روابط دي، بیا ولې بندیانول نه یا لمنځه نه وړل یا هغه کولی نه ګوښه کولی نه؟ د نجیب الله په خپل خط لیکل شوي چې په خپل قلم لیکلی دي، ما سره یو کتاب پروت ده، د هغه یادښتونه خپل لیکلي دي. په هغه یادښتونو کې دی لیکي چې که ما بیا څه لاره ویستلې وه او په دوی مې حمله کړې وای او دوی مې له منځه وړي، بیا جهان راته ویلي چې دا خو هماغه نجیب ده چې کوم هیڅ وخت د مصالحې او د اشتی خبره چې کوله دا ټول دروغ وه، دی همدغه دغه لاره ده چې په زور غواړي د ماشیندار او د تیارې او د توپ او د ټوپک په زور باندې غواړي په خلکو باندې حکومت وکړي. یوه خبره. دویمه خبره، دغه د کتاب خبره مې چې تاسو ته وکړه تکمیل نه سوله. په دې کتاب په اخره کې دا خبره کوي، وایي چې زه راغلم ما نجیب الله ته دا خبرې وکړې، نجیب الله ما ته وویلې چې دغه په شمال کې چې دا حرکات شروع شوي دي، د دوی سیاسي لیډرشپ دلته په کابل کې ناسته، دا سیاسیون، دا مریض رواني سیاسیون چې د افغانستان د ملي ګټو سره دوی هغه نه لري، رابطه او اړیکه نه لري. دوی غواړي دومره خودخوا دي چې د مغه خودخواهي په اساس باندې دوی وطن خرابوي. دای په خپل یادښتونو کې دا خبره کړې ده او ورته ویلي چې وشکو کودتا به نه کوي، که کودتا مو وکړه خپل ځان هم سوځوي وطن هم سوځوي. صحیح. او تاسو د خپل ورور په واکمنۍ کې له افغانستان ووتلی؟ زه د ورور په واکمنۍ کې د خاطر نه د افغانستان نه ووتلم چې زه په 1981 کال کې چې په هغه وخت کې زما ورور واکمن نو او ببرک کارمل د افغانستان د عمومي منشي، د ګوند عمومي منشي او د رئیس شورای انقلابي په صفت باندې په د قدرت په ګدۍ باندې ناستو، زه د افغانستان نه ووتلم، آلمان ته لاړم، ما سیاسي موزیګیری وکړه، هلته مې بیانیه ورکړه، هلته مې مصاحبه او مرکه وکړه، او په هغې کې مې وویلې چې دغه دولت په افغانستان کې چې راغلی د کارمل تر رهبرۍ لاندې دا د افغانستان تحت الحمایه دولت د روسانو. په کومه ورځ له کابل نه ووتلی؟ زه د قوس میاشت وه، زه د افغانستان په د قوس میاشت تقریبا د دسمبر د میاشت پورې هغه کې تدابق کوي، د دسمبر د میاشت سره په 1971 کې نو هغه وخت کې خو 1971 کې خو د فکر کوم کارمل حکومت وکړ. څنګه کارمل حکومت؟ بلې زه ووتلم، خو دغه وایم چې ما په نو تاسو ولې احمد شاه مسعود انتخاب کړ یا پنشیر صدیقې لارې وزي یا د ارتباط مو څنګه له هغه سره ټینګ شو؟ بخښنه غواړم اسم صاحب، زه دې وخت کې پنشیر ته نه یم تللی. دې وخت کې ما پرواز وکړ، زه لاړم آلمان ته، په آلمان کې هلته مې موزیګیری وکړه، هلته مې مصاحبه وکړه، هلته مې اعلان وکړ چې دا ګوډاګی دولت ده، دا لاسپوڅی ده، دا د روسانو تحت الحمایه دولت ده. د هغې ځینه په ما باندې دوی په قار ول چې دا ولې دا موزیګیری کړې ده، ولې د روسانو په مقابل کې دا موزیګیری کړې، ولې د دولت په مقابل کې دا موزیګیری کړې، چې دا حقایق وو، دا واقعیتونه وو. بیا بیرته راغلل افغانستان ته؟ دوی راوستلم افغانستان ته بیرته، او زه په افغانستان کې شپږ کاله ما د پاسپورت اخیستلو دپاره تلاش وکړ، حتی ما د وزارت صحت همې زه ناروغ وم ناجوړ وم، د هغې ودي د کمیسیونونو نه مې خپل ټول اسناد صحي اسناد پاس کړل چې راووزم لاړ سم د تداوی دپاره، ما ته اجازه نه راکول کېدله، ما ته پاسپورت نه راکول کېده. څه کاروئ دغه وخت کې؟ زه په بانک کې کار مې کوو، د پښتنې تجارتي په بانک کې مې کار کوو، مامور وم عمل، او پس د هغې نه څلور میاشتې مې بندیخانې ته واچولم چې مې غوښتل په اول سر کې، لا پنجشیر ته نه یم تللی، په اول سر کې غوښتل مې چې ووزم د غیر پاسپورت د لارې نه، زه یې ونیولم بندیخانې کې واچولم او په بندیخانې کې بندي وم څلور میاشتې. پس د هغې نه زما د مور په وساطت زه د بندیخانې نه راوویستل شوم، او ما دغه خبره بیا تاکید وکړه، زه په بندیخانې کې وم چې زه یې وغوښتلم، یعقوبی وزیر دی امنیت دولتي وو، او ما ته ویلې چې ملګری نجیب وایي چې ته شوروي ته لاړ سه، هلته به د تداوی وکړې، او عملته په تاجکستان کې به جنرال قونسل مقرر سي. ما ورته ویل ملګری نجیب ته دې ووایه چې این عطایت بلقایت، زه نه شوروي ته ځم د تداوی دپاره او نه جنرال قونسل قونسلي منم،
ما یعنی د شوروي داسې سره ښکاري چې روابط مو خپل ورور سره ښه نه وو. نه خو ما خو تاسو ته ویلي چې 1980 کال نه پس ته خو ما سیاسي موجیګري درلودله د شوروي په مقابل کې او د دا کوم په او دا د مقابل فامیل کې. پورې دا د فامیل تر کچې پورې تاسو سره دا دښمني پالل کېده. و بالکل دا خبره دا و چې ما اعتراض کوو چې دا ګوند چې د کوم عمل کړی په 1900 دا کودتا ده، دا انقلاب نه ده. ښه، بېرته راشئ کله چې تاسو دا جواب ورک د یعقوبی په لاس باندې خپل ورور ته، بیا څه وشو؟ بیا یې زما مور راولېږله. مور مې راته ویلې چې زه زویه ووزه او د زندان نه څه کوي او دا هغه خو هغه خپل د مور احساسات او شفقت او مهرباني او دا خبره. بله ورځ زه په لا په زندان کې ناست وم چې ده خپله تلیفون راوکړه او د غني د تحقیق رئیس هغې دفتر کې تلیفون را ته راکړه. اول خو زه بوتلم د هغه دفتر ته، هغې کې چې کېناستم بیا تلیفون را ته راکړه چې دا تلیفون کې خبرې. هغه راته ونه ویل چې څوک ده په تلیفون کې، په هغه خوا کې د لاین څوک ده. خو ما تلیفون چې واخیستم ومې ویل ډاکټر نجیب ده وایي صدیق الله خان ولې اوس ناست یې، ولې نه وځې؟ ما ویل زه خو چا راوستی یم، زه خو په خپل سر نه یم راغلی، یو چا حکم کړی. او ورور مو دې وخت کې رئیس جمهور ده نو هو دا رئیس جمهور ده په دې وخت کې، او ما له فرمانې ورکړی او زه یې راوستل سوی یم. وایي ښه ښه، زه به ورته ووایم چې تاسو کارونه خلاص کړئ او بس ته لاړ شه خپل کور ته، بیا به سره خبرې کوو. یعنی دومره بې خبره ځان اچولی و که یا موجوده نه؟ ګورې ګورې اسم صاحب، هغه تاسو خپل پوهیږي چې څه رقم تفسیروي، مګر په هر صورت د هغه د اجازې نه پس پرته چا نه سوی کار کولی. اوس مې چې ورور ورته بندي کړي او دی خبر نه هو که نه. په هر صورت زه د هغې ځینه د بندیخانې نه چې راووتلم خپل کور ته، بیا م لاړم، بیا مې دا خبرې وکړې، بیا مې مستقیما په مرکزي کمیټې کې دی ولید په خپل دفتر کې، ورته مې ویلې چې ما ته اجازه راکړي، پاسپورټ راکړي. وایي نه نه نه، شوروي ته حتی به زه یو هلته به خپله تداوي کوي. ما مې مور ته وویلې په آخري ځل مې چې ولیدله، ورته مې وویلې چې لاړ شه خپل زوی ته دې ووایه چې ما د شوروي اتحاد سره مخالفت اعلان کړی، زه شوروي ته نه ځم، ځکه چې لاړ شم هغوی دې ډېر توتیاګر خلک دي، کوم دوا موا به یې راکړې وي چې ناجوړه ده، بس هغه د مړ په خپل مرګ ناروغه وو. زه څه پوهېږم چې ما دې څه راکړي دي، خو د تداوي په نام به یو دوا راکړي. هغه چې دا خبره ورکړې وه، بیا یې ورته ویلې دي چې دا زوی مې داسې زوی نه ده چې کومه خبره کوي بیا هغه ترسره نه کړي، کومه ورځ به وتلی بیا به لویه ډنډوره درته جوړه شوي. هغه ورته ویلي وو چې که دا ورې داسې فکرې په سر کې وګرځي زه نیسم او په زندان کې بیا اچوم او بکې ورته خاورې کوم. دغه خبره وه چې په ما باندې دا ټول ماحول وتړل شه، ټولې دروازې وتړل شولې. زه راووتلم مجبور وم پنجشیر د لارې نه، ما هغه ته مسعود ته خپل خط ولیکه، هغې کې مې دا وویلې چې زه د افغانستان نه غواړم وزم. ولې مو مسعود انتخاب کړ؟ بل څوک وو؟ ځکه پنجشیر خو داسې موقعیت هم نه وو. مسعود مې دې خاطره انتخاب کړو چې هغه مې پېژنده، هغه زما په مکتب کې زما همصنفی وو. مسعود دې صنفی وو؟ هو، زما په هغه کې په ابتدایي مکتب کې زما همصنفی وو. بیا مو روابط تر وو ورسره منظم د سره؟ غیر د هغې نه، نه منظم روابط نه وو. دی په کارتی پروان کې زمونږ په اصطلاح یو سړک پورته اوسېده، کور یې هملته وو په کارتی پروان کې. په هماغه کارتی پروان کې چې زمونږ ژوند وو، او مونږ په د والیبال په مسابقاتو کې یو بل سره لیده کته ستړي مسمه تورې ده. مشر ورور زما بل امسن، بل مشر ورور چې په نامه دی یحیا نومې ده، هغه زما امسن فایو په مکتب کې مونږ یو بل سره ښه پېژندلو. نه د سره مو سره د رابطه کله هغه په مخالفت کې وو، یعنی جهاد کې وو، او د خوته ستاسو کورنۍ او ستاسو ورور سی وو په واک کې وو یا په چپی اړخ کې وو، یو خو په ښي اړخ کې وو جګړه وسره، د تماس بیا وسره که قطع تماس مو؟ ما په نومي ځل دغه وخت کې مې خط ورته ولیږه او ورته مې دا خبره وکړه چې زه غواړم د افغانستان نه وزم، تاسو ما سره مرسته کولی شئ په دې وتلو کې. هغې ویلې ولې نه. بیا هماغه وو چې خپل هغه کسان چې په کابل کې درلوده هغه ته یې وظیفه ورکړه، موږ ته لاره جوړه کړه. موږ په موټر کې د یو نظامي جنرال چې د وزارت دفاع د موټر د هغې پورې غه درلوده اړه درلودله، موږ یې تر خیرخانې مینې پورې راورسولو، او په خیرخانه مینې کې یو امبولانس ولاړو چې پردې کاګل شوي وي، په هغې کې کېناستلو او تر چارکار پورې راغلو. چارکار کې بیا راواوښتو د مجاهدینو هغه ته خوا ته. تاسو وایئ چې بیا خیرخانې پورې ورسولې، له هغه نه وروسته بیا
د دوی کسان والته خواته نور بیا هلته یو امبولانس و په امبولانس کې صحي امبولانس و د نظامي قوتونو په هغې کې کېناستو موږ یې تر چارکار پورې راورسولو چارکار نه هلته واوښتلو د مجاهدینو هغه ته په اصطلاح هو هغې خواته به واوښتلو او هلته د ده کسان ول د مسعود او موږ یې بوتلو نو بیا د هغو د ساحې ته ورداخل شولو بیا مو ولیده ده سره هو مونږ ما په پنجشیر کې ولیده پنجشیر کې د اولي ځل دپاره چې ورسېدلو پنجشیر کې دی راغی د شمال نه کران منجان نیولی و راغی راورسېده مونږ سره کېناسته او ما ته یې ویلي چې مدیر صاحب ما همو وعدی را که با شما کردیم امو را ما چی میکن بسر میرسانم مرا با عقاید سیاسی تان مربوط نیست که دارای کدام عقاید سیاسی استین ما فقط یک وعده کردیم شما را به خیر خوبی از افغانستان میکشم دا ستاسو لیک ورو لیک لغن ورو ست د وعده کړو ستاسو زله افغانستان باسم هم دا همدغه وعده خو بله بله دا چې ما مخامخ ولید دا خبره وکړم او بیا د پاکستان لاري وېستلې کوم چې موږ پاکستان بله او خامغه د کران مونجان د لار نه موږ وته لاړو البته شپږ ورځې پات سلو امریکایان راغلل مصیبه عمر کې وکړلې بیا موږ ته پناه راغلل بیا راغلم زه افغانستان ازته امریکا ته مهاجر شوم اوس پښتانه دلته له پښتنې را پیدا کېږي امریکایانو سره څنګه دا رابطه ټینګه شوله دا مسعود کسان ور سره ټینګه کړې وه هغوی خبر شوي اوسې د ډاکټر نجیب الله ورور له دې هغوی خبر شوي وو ځکه زه پنجشیر ته چې راورسېدم هغوی خبر شوي وو خو دا اعلان څه ویو ټولو میډیاګانو کې چې د ډاکټر نجیب ورور راوتی ده حتی خبرې د بی بی سي نه هم تېر کړی وو او دا ټول هغه په پوهېدلي وو چې زه را روان ما پاکستان خواته او غوډه مغه وخت چې زه پاکستان ته راورسیدم د دوی د خوانه ورته اطلاع ورکړل شوی و چې دای په دغه تاریخ را رسیدیا چې ورسیدم غوډه راغله لو کېناستل ویل چې تاسو څاله خلری حتی زه په پنچیر کوم چې یو استرالیایي خبرنگار او امریکایي خبرنگار او فرانسوي خبرنگار راغله ما سره مرکی وکړي په هغه وخت کې دا پښتنه وکړي چې تاسو نیت څه ده ما ورته ویل چې زه د افغانستان غواړم وزم او یو بل هیواد ته غواړم هلته پناهنده شم دا خبریالان حضوري در سره بل ملاقات بل او یعنی وو دوی سره په جبهاتو کې دا کسان راتلل بل او دلته خو دا خو لوی خبره و دی وخت دی رئیس جمهور ورور دوی به تبه نو دین سیاسي استفاده کوله په دینه مو باندې دا مطبوعاتو ته دا خبر ورکو نشر سول دقیقا دا پټ نه پات کېدل نو دا پټ موضوع نه و نو دا خو دغه یو غمیزه وا چې جوړه وا خو باید په ډیر تدبیر سره باید دا خبره حل شوی و باید دغه د روسانو خبره باید ټینګه نه وای نیولې چې حتماً شوروي اتحاد ته لاړ شه او زه شوروي اتحاد ته په هیڅ قیمت نه تلم خو ګورې بل جالب ټکی بیا دا راهي صاحب سي ډاکټر نجیب الله د پاکستان سرسخت مخالف وو هغه د پاکستان په بل بلاک کې وو بیا څنګه مو پاکستان ته بیا زړه سیالته ورشي زبل لار می چیرته و د کوم ځای د کوم لار نه د روسانو د لار نه وتا وای ما کړي شي ایران مثلا یا مثلا کابل نه کوم هغه خواته د منځنۍ اسیا هیوادونو خو ته به هغه وخت د شوروي برخه و خو یعنی تاسو یې بل لار نه درته پاتې دا ولا تاسو د افغانستان جغرافیه مو لیدل چې پورې سرحد درلود شمال کې شورویان پراتو او چین سره لار نه و او شرق کې او جنوب کې پاکستان پروتو کم خواته زه وتلی وای یعنی تاسو همدغه یوازینۍ لاره وه ایران او که پاکستان دواړه یوازینۍ لاره وه ایران ته خو زه نسوای تلی ښه که ایران ته هم تللی وه دغه خبره وه صحیح او دغه انتخاب باندې ما ویل چې لږ سر وغږېږو ولې نورې انتخابونه نه وو مثلا مجاهدینو کې خو ډېرې ډلې وې د خواته لاره کېدای شي ډېره اسانه وه د جنوب خواته کتل تاسو ته ویلې چې ما مسعود پېژنده دی پېژندم اوسه دا نور سره رابطه پخوانۍ نه وه ښه ما د مکتب نه پیسې او بل په کارتي پروان کې مونږ همزول او یو ځای سره نشي او هلته سه په کوچي کې یو ځای په اصطلاح لوبې والیبال مو کوو د هغه وخت احمد شاه مسعود او اوس کوم نظر دی احمد شاه مسعود په تړه تاسو ورکوي څنګه درته ښکاریږي ګوري زه په هغه وخت کې چې راوتلم ما یو مصاحبه یو مرکه کړې ده په دې وختو کې د سوشل میډیا کې کته پورته کیږي تاسو یو کلیپ او هغه ما لیدلی ده اوریدلی مې ده او په هغه وخت کې مې د روسانو په مقابل کې خپل سری موزیګیری اعلان کړې ده
پاغه وخت کې مې دا خبره کړې چې زه د مسعود نه ممنون او مشکور یم، ځکه چې خو ماته یې پناه راکړه، زه یې د دغې لار نه لاره راته راکړه چې ووځم. زه د دې شخصي کومک او مرستې نه زه مننه کوم، منندوی یم. مګر په سیاست کې داسې حالات راځي قاسم صاحب چې یو شخصي ګټې دي، یو عمومي ملي ګټې دي. که د ملي ګټو سره څوک ځان وایي چې هر څوک وي، ته باید قضاوت پې وکړې او خپل نظر ورکې ورته. په ملي ګټو کې، د ملي ګټو په اثر ته خپل ذهن ټاکې. زه خو نسم کولی درواغ ووایم د دې دپاره چې ما سره شخصي کومک او مرسته سوې ده په یو وخت کې شپږ دېرش کاله مخکې، اوس راسم کینم او ووایم چې ولا دا ټولې خبرې چې په افغانستان کې تېرې شوې دي، دا زه سترګې پې ګنډم، سترګې پې پټوم او هیروم. دا چې اویا زره کابلیان وژل شوي دي، دا چې کابل ښار ټوټې ټوټې او غدال غدال سه، دا چې د افغانستان په ناموس او شام هغه باندې د خلکو په ناموسونو باندې تجاوزونه وسول، دا چې خلک ووژل سول، دا چې اردو وپاشل سوله، د اردو اصلحې ټولې خرڅې سولې، له منځه لاړلې، د اردو تشکیلات پاکستان ته ورکړل سول، دا چې د خاط تشکیلات او ټول پټ اسناد پاکستان ته امید ګل ته ورکړل سه. امید ګل راغی په پنجشیر په درې کې، ورنه میلمه پالنه وسوله، د پاکستان د جماعت اسلامي منشي یا رئیس په نامه د قاضی حسین احمد په پاکستان هغه په پنجشیر کې راځي او میلمه پالنه کیږي. په دې باندې زه ټول سترګې پټې کړم او ووایم چې نه، دا جنایت او دا خیانتونه نه دي شوي، او دا باید وو د دې خاطر چې ما سره یو ورځ یو چا کومک کړی ده، بنا ان زه باید دا ټول ملي ګټې هېرې کړم. دا چې تاسو د کابل د ښار د مجاهدینو د راتګ سره د کابل د ښار وزم لیدلی وه چې څنګه ورانه شوي وه او څنګه شړېدلي وه او څنګه خلک تښتېدلي، دا د دوی د راتګ په نتیجه کې په میلیون نفر د افغانستان نه کډوال سول ووتل. دا سړی هېرې کړي، دا ونه وایي چې دا جنایتونه دوی کړي دي، په خلکو په ناموسونو باندې تجاوز کړي دي، د خلکو په سنونو باندې میخونه ټومبلي دي، د خلکو د ښځو جسدونه په د ساینس په پوهنځیو علوم اجتماعي کې په دیوالونو ټومبلي وو او میخ کړي وو. دا زه باید ونه وایم. په افشار باندې چې کوم حمله کړې ده او په زرهاوو نفر یې وژلي دي، هغه باید سترګې پې سړی پټې کړي. دا ټول جنایتونه څه وي لکه دا څنګه ستاسو ورته اشاره وکړه، دا خو مستند شیان دي د افغانستان په آرشیفونو کې، نړۍ په آرشیفونو کې، یوټیوب پہ ډک د بدې فلمونو په دې جنایتونو باندې. کابل لوټي لوټي سو د افغانستان یو منظم اردو دړې وړې سوله، داسې هر ډول وه د افغانستان نظامی وسایت هر څه تباه سول، او حتی لویه برخه پاکستان ته د کباړ په ډول باندې وړل سوله. کبیر تلک شاته راوګرځو. دی ډاکټر نجیب الله، د سولې پلان ته تاسو په خپله سې د غړي کورنۍ غړي وایي څنګه فکر کوئ، څه له کوم نظر ورته ګوري؟ هغه وخت اوس یوازنی د افغانستان د نجات لیاره، د دغه غمیز نه د خلاصېدلو لاره هماغه وه، هماغه پیشنهادات وو چې نجیب الله ورته ویلي وو چې راځئ لویه جرګه به دایر کړو. مجاهدین ورته ویلي چې مونږ لویه جرګه یې تاثر نه دی، او ګوند نور غړي په دغه پلان کې ورسره شامل وو کنه؟ ځکه ایده ځینې نسی ملګري لکه وړاندې مو سباس پیو کو فرید مزده کوي، مونږ نو خبر په دې پلان باندې. دا د خپل شخصي دروغ وایي، دا بربند دروغ وایي. ما سره امزاګانې پرتې دي په دغه کتاب کې، دغه دا کتاب کې دي ټول امزاګانې پرتې دي چې دغه پلان د پنځ فقرهي د ملل متحد منلای دا او امزاګانې کړې دي په جنیوا کې. په جنوا کې نه، په مرکزی کمیټې غړي، د سیاسي دفتر غړي، د اردو صاحب منصبانو، د ولسی جرګې رئیس، د قضا مامورینو کارمندانو، او د ولسی جرګې رئیس، د سنا رئیس، او د ولسی جرګې رئیس. مزلک وی وی نجیب سیو پښتون او پښتانه هیڅ په مصالحه اصول باور نه لري، فقط په زور باور لري. نو چې که په زور باور درلودنو دا دومره مصالحې خبرې ولې کولې؟ دا هر چیرې خپل نمایندگان استول، حتی ظاهرشاه ته په روم کې نماینده استولی، د نورو جمعیت تنظیمونو سره خپل هغه نمایندگان او ټیمونه لیګل چې ورسره خبرې وکړي چې راځي دا مصالحې د لارې نه دا خبره حل کړو. خپل ډاکټر نجیب وایي کې بیا ما یک سلاتی کودامنی، یک شورای کودامنی پخته میکنیم، سلاته ریزه ریزه میکنیم، زانو به زانو میشینیم سر یک گلم و قضیه افغانستان از طریق یک نشست افغانی حل میکنیم. بله، او دغه د بننسیوان پلان سی کله
ناکام شو. خپل ول دا پلان خبولی څه ډول دغه پلان طرحه خو وروسته سي کله احمد شاه مسعود قواوې افغانستان او کابل ته را دننه شوې، بیا نو هر څه دړې وړې شو. ګورې، یوه خبره زه تاسو ته عرض وکړم، هغه دا ده چې د افغانستان په خمیزه کې ټول ابرقدرتونو یا دغه زبرځواکونو لاس درلوده او دوی په خپل منځ کې پټ تفاهماتو ته رسېدلي ول. او دا اول ځل چې کوم د رباني هیئت مسکو ته وغوښتل سه او هغې سره خبرې وسولې، هغه روتسکو یا دا نور ټول ورسره مذاکرات کړي دي، دوی ورسره ناسته کړې وه، په هغې کې روسانو منلې وه چې مونږ به قدرت تاسو ته انتقال کړو. بله، په پټه دا خبره د غودي سره منل سوې وه، مګر په ظاهر کې دوی د ډاکټر نجیب د حکومت سره سر کوروه. مګر په دغه کتابونو کې چې ما تاسو ته اشاره وکړه، په دې کې ټول خپله دوی لیکي، دغه جنرالان یې لیکي چې موږ د شوروي اتحاد، د خارجه وزارت، د دفاع وزارت او هیئت رهبری، د ګوند او دولت د افغانستان باندې مو ټول لارې وتړلې، سلام ور نه کړله، تیل مو ور نه کړل، غذایي مواد مو ور نه کړل، نظامي تجهیزات مو ور نه کړل، او دا باعث دی وګرځېد چې ډاکټر نجیب الله حکومت سقوط وکړي. پلان پنج ساله، پلان پنج فقرهی هغه ملل متحد دا خو روسانو مات کړی، دا روسانو له منځه وړی، دا روسانو د دې په مقابل کې کودتا کړې ده. روسانو په پټه د ایران، د پاکستان او د عربو د استخباراتي شبکو سره درېدلې او لویې کړې ده او فیصله یې کړې ده. او دا په شمال کې هم ول، د دوی ټول دغه نمایندگان د استخباراتي سازمانونو په شمال کې د افغانستان راغلي دي. او دغه ګوندونه چې زه نوم درته اخلم، د کارمل ډاله ټپله چې د خلک دیموکراتیک ګوند په اصطلاح یو برخه وه، د دې ډاله ټپله نظامیانې، او بل حزب وحدت اسلامي چې د مزاری ته رهبری لاندې و، شورای نظار او جمعیت اسلامي، او بل د رشید دوستم شورای شمال، دا ټول سره یو ځای کړي دي. بغاوت شروع کړی د شمال نه، دغه چې ما تاسو ته عرض وکړ په اول کې چې مزدک وایي که ما د شمال آتش روشن میسازیم که بچه اختر در آن میسوزانیم، دا خو همغه شمال ده، دغه توته ده، دغه دسیسی ته چې روسانو شروع کړی ده. مگر مزدک دغه شهامت نه لري چې دغه خبره خپله وسو کی، دغه جرأت نه لري، دغه سیاسي خیانت او جنایتی چې د خپل وطن په مقابل کې کړی، په دې باندې اعتراف نسی کولی چې مونږ دغه جنایت کړی ده. افغانستان مو د اور په لمبو کې وسوځو، دې دپاره چې مونږ د خارجي یو هیواد دستور ومنه او هغه مو عملي کړ. ستاسو معلومات څه دي له ډاکټر نجیب الله سره نږدې ملګرو کې چا خیانت کړی؟ د ډاکټر نجیب الله سره په نږدې ملګرو کې، په مرکزي کمیټې کې چې زه تاسو ته عرض وکم، ټول خیانت کړی. دغه نمونه زه تاسو ته اخلم: محمود بریالی، ابرک کارمل، عبدالوکیل، هغه نظامیانو کې نبی عظیمی، عبدالحق او نور الحق علومی، او هغه دا بل قومندان چو جنرال، چو جنرال آصف دلاور، دغه بل قومندان چو اوس په نامه دی کله کله راوځي، بی سوادانه خبرې کوي، او ډیر په هغه وخت کې ډیر پرې وتلی، یو غلو په نامه د بابا جان دا ټول، او یو بل جنرال یو په نامه د اسد مارخور په ګارد کې وو چې هلته یې شانوازی ووژه، او بل دا کسان ټول خیانت کړی. دغه یعنی تاسو وایئ دوی د شورویانو یا د روسانو په حلقه کې داسې لوبېدلو سي نجیب له پښو غورځوي او واک د شورای نظار سره په ګډه دوی ته وسپارل سي؟ بالکل بالکل، دا ماموریت ورته ورکړل شوی. هغوی برعکس فکر کوي، وایي د پښو غورځول سي، هغوی برعکس تور لګي، وایي پلان د بنانسوان د سولې طرح سوه، دا داسې طرح. خپل مسله احمد شاه مسعود په مرکه کې په یو وینا کې وایي، مرکه نه ده، هغه وایي سي یو توتیه وه سې ما په روسي ورځو کې خونسا کړله، او دا توتیه داسې وه سې واک د افغانستان جهاد د ناکام وښي، د سولې یو پروسه وه سې، یعنی نجیب ماتې نه ده خوړلې، بلکې یو هغه ته سوله ییز حل په نتیجه کې مجاهدینو ته واک ورسېده. او په دې کې د دې اشاره
حکمتیار ته دسی غختلی لغه سره روابط وای هته د تړنی مثلا نوم یادیږي په مختلفو وختو کې سي غختل د ډاکټر نجیب الله واک حکمتیار ته ولیک ډول سي او ما په دې ورسوي کې دا خپل مسعود وایز د سیسر هغه کړه خونسا کړه او مو کابل تورنن او تو باګرام مونی او بیا په کابل او بیا مجاهدینو ته احوال ورولېږي مشرانو ته پیښور کې سراسې وسې سره خم سره جوړوي خو حکمتیار مثلا دا وایي سي همدغه د بینانسوان د سولې د طرحې ناکامه کېدل همدغه ځای شروع سول سي موږ موافقه کړې وسوک به کابل ته وسلوال نه ننوځي او دوی نه ننوتل خبره پدې کې ده چې دا خو د دې خبرې دي ځکه چې روسانو خپل هغه ډله خپل غوښتله په کابل کې په قدرت ورسېدي چې د دوی تر ولکې لاندې وي او هغه کې چې ما تاسو ته اشاره وکړه چې دغه څلور پنځه ګوندې په کې داخل کړي او شامل کړي دا د روسانو تر رهبرۍ لاندې وو دا پلان او دا د ډاکټر نجیب الله د واکمنۍ په وخت کې په شمال کې د شمال شورا جوړ شوی او خپل کارمل تللی وو دوستم او دا نور ستاسو نمونه واخیستل تقریبا یو ډول په وخت کې داسې ښکارېده چې تجزیه خو نه شو ورته ویلی خو هلته یو جدا واکمنۍ تقریبا د جوړه کړې وه یا د جوړېدو په حال کې وه بالکل دغسې ده دا بيخي دغسې ده دغسې لیکل شوي دي دغه د هغه کتابونه دا ټول کتابونه چې تاسې پرانیزی او ورکه ووایي په دې ټولو کتابونو کې دا خبرې لیکل شوې دي چې په شمال کې دوی څنګه سره یو ځای شوي زه به یو کتاب تاسو ته نوم واخلم په نامه د رازهای خوابیده بغي کې لیکي چې د مسعود د خولې نه لیکي چې ماته څوک راغله د رزاق مامون کتاب ده د رزاق مامون کتاب ده په غي کې لیکي چې درې واري د سازاد ګوند رهبری ورغلی ده د مشرانی یا د مرکزی کمیټه یا د رهبری غړي ورغلی دي مسعود ته ویل دي چې د پرچمیانو نظامیان آماده دي زمون سره یو ځای چې نجیب د پخو را وغورځوي ته هم زمون سره یو ځای سه اول ځل دویم ځل مثبت ځواب ترلاسه کړ نه ده په دریم ځل کې مسعود ورسره موافقه کړې ده په چې دغه عمل کې چې تاسو یې په لاره اچوئ د شمال نه زه یې تاسو سره ګډون کوم د دې په مقابل کې وایي څه وایست دا توته هغه وخت کې جوړه شوې ده چې هغه حکومت دغه موقت حکومت یا موقت ډله ټپله د 15 نفره او 15 نفره او که څومره باید راغلي وو افغانستان ته او موقت حکومت باید جوړ کړی وای نجیب باید استعفا ورکړی وای لرې شوی وای او هغه د راغلي وو اساسي قانون باید جوړ شوی انتخابات باید شوی وای په افغانستان کې باید دغه مراحل تکمیل شوی وای مګر د دې لپاره چې دغه لړۍ ناکامه کی نو په شمال کې بغاوت شروع کو او د شمال نه راغلل د کابل خواته دغه پلان ناکام شوی ده مثلا د خپل ورور درې تیر وطنې ک د ډاکټر نجیب الله تاسو موږ ته وایي هغه څه وي نو یې تیر وطنې د ډاکټر نجیب الله په هغه کسانو باندې چې د ملګرو په صفت باندې په اتکا کوله او هغه د صادق ملګري نه ول یاو دویم دا چې شوروي اتحاد باندې فکر کاوه چې دا به د دوی دوستان وي مګر دوستان یې راونه وتل هغه د خپلو ګټو لپاره راغلي وو په افغانستان کې او افغانستان کې خپل ګټې غوښتلې چې ترلاسه کړي هغه ګټې چې ترلاسه نه شولې خپله روسي جنرال دا خبر کوي که تاسو ماته اجازه راکړئ زه به تاسو ته ولولم مهرباني او په دې باندې اعتماد کول زه فکر کوم چې صحیح کار بنی ګوري دا محمود ګاریف نومیږي محمود ګاریف افغانستان پس از بازگشت سپاهیان شوروی په دې کتاب کې لیکي زه به صفی هغه درته واخلم نوم او دغه هغه چې دی لیکي او دا جملات چې دی لیکي په صفه کې یو څلور څلور نویمه صفه ده په دې کې لیکي چې سیاست شوروی هیچگاه متحدان کوچک خود را در نظر نمی گرفت در سالهای 30 رهبران کومینترن اعدام گردیدند در پایان سالهای 40 دموکراتهای آذربایجان و کردستان به جلادان سلطنت ایران سپرده شدند در دوره خروشچف همه رهبران کشورهای دموکراسی توده‌ای دور افگنده شدند و حین تحول دیگر سیاست در اتحاد شوروی جانشینان آنان بر کنار گردیدند و حین تحول دیگر سیاست در اتحاد شوروی جانشینان آنان بر کنار گردیدند نه وزارت خارجه شوروی
و نه وزارت خارجه روسیه هیچ کاری برای آنکه ایالات متحده و پاکستان سازشنامه های ژنو را تطبیق نمایند نکردند. بله. مهمترین اغماز در آن بود که سپاهیان شوروی بیرون شدند، پایگاه های نظامی مجاهدان در قلمرو پاکستان ماندند، کمک های نظامی اتحاد شوروی به افغانستان قطع گردید، مگر تحویل دهی اسلحه و مهمات به مجاهدان ادامه یافت. از همین رو پرسش مطرح می گردد که پس به خاطر چی اصلا این مذاکرات دور و دراز با آمریکا و پاکستان لازم بودند؟ سازشنامه های ژنو برای چی بود؟ هرگاه این سازشنامه ها را تنها یک جانب تطبیق کرد و جانب دیگر آمریکا و پاکستان اصلا چیزی در نظر نداشت بکند، مگر ساده‌تر این نبود که سپاهیان به صورت یک جانبه با شوروی بازگردند و مسئله بدون هر گونه بازی دیپلماتیک حل می‌گردید؟ بله. گور دا خبری بربند کوي چې دوی شوروی په هیڅ په خپل کوشنوی متحدینو باندې هیڅ وخت نه لیدنه کړې ده، نه کتنه کړې، نه نظر اچولې، نه غوښتنه کړې چې هغه دي وساتي او هغه دي ټینګ کړي. بلکې دې شي د زبرځواکونو یو خاصیت هم دی، ځکه دا تازه تجربه د افغانستان له امریکای سره هم دغه سی و په دې منطقه کې کاریږي چې یو انګریزانو ل خپل پاتیشونی هیوادونه لکه مثلا هند او پاکستان دوی باندې تل نظر ساتلې دا دی غوي د ګټو لپاره لسیمه لوتل ورستم د سې کارونه کړی دي چې دوی ګټه پکې خوندي وي. په هر صورت باندې سیدا د ډاکټر نجیب د هغه سره څنګه روابط پیدا سول دوستم سره؟ دا سیدا چې تاسو ته ارزو کوم چې په هغه وخت کې د خاط د خدماتو د رئیس په صفت باندې دنده مخکې بوله، البته په هغه وخت کې روسان مستقیما په افغانستان کې وجود درلوده، په شمال کې هم ول د شمال د ساتنې دپاره هغه قوتونه چې لازم ول او دوی په سترګې ګنډلې وې او هغو دوی غوښتل چې قدرت جوړ کړي چې تر هغو د هغو دوی هغه جنوبي سرحدات خوندي وساتل سي. دوستم په شمال کې په شبرغان کې د کارګر د صفات باندې تفحصات کې کار کوو، شبرغان کې کار کوو. دی په هغه وخت کې هغه سوی بیا روسانو هغه جذب کړی، هغه یې معرفي کړی دولت ته، هغې ته بیا د ده په اصطلاح دغه څو ډله ټپلی چې درلوده څو نفره پهلوانانو ده دوی ته یې صلاحیتونه ورکړي دي، ټوله یې جوړ کړی ده او بیا صاحب د ټولي نه پورته وړی لوا یې کړی ده او بیا صاحب فرقه کړې ده او فرقې 50 ورکړي. دا ټول د روسان په وخت کې دا خبرې سوي دي. روسانو هغه د خپل قدرت مداري لپاره او هغه سم چې درته وویلې چې په اول کې شورویانو اعلامیه خپره کړه چې افغانستان ته راغلل چې د خپلو جنوبي سرحداتو د خوندي ساتلو لپاره موږ محدود قطعات افغانستان ته ورداخل کړل. اې دې خاطر نه دغه قطعات هم راغلي وو په شمال کې د دغه قطعاتو سره یو ځای کار کوو په هټه لیدنه کتنه درلودله. حتی زما سره د دوستم کلپ پروت ما تاسو ته درولېږه چې مونږه د نجیب الله د راپرځولو دپاره 15 کاله مخکې په دې تشبثاتو لاس پورې کړی وو او دا کارونه مو مخکې بول چې نجیب الله د کور راوغورځوو. نو خو بیا خو وروسته داسې ښکارېږي چې نجیب الله ورته نور هم اختیار ورکړه، حتی لوګر او پکتیا ته یې د ده ځواکونه را دعوت کړل او دا سیمې یې ورته وسپارلې. زمانه مو پوښتنه وکړه چې درې وطن هغه دا اشتباهات او تاسو ویل یو دا ملګرو باندې اعتماد وکنه. اول دغه دوستم قابل د محاسبه او قابل د اعتماد نو چې باید تاسو دا لوی اشتباه. بله دا ټول کسان اشتباهات او بیا دا اشتباه بیا د ته دومره درنده تمامه سول سي. اخر کې هم دغه دوستم بیا د کابل هوایي ډګر کنټرول اخلي کله سي ډاکټر نجیب الله د ملګرو ملتول خو وستل کیږي بیا هم دی را ګرځي. بالکل دغه څه ده دغه څه ده او رابس هم دغه مسلې ته دا څه نه ده چې ګوري اسم صاحب مونږ باید په دغه سیاسي تحلیلونو کې یو هغه باید ولرو. یو نظر زما ده نه پیغام چې تاسو به څه وي او زه نور تم دغه څه وایم چې مونږ باید خدایان او پیغمبران باید جوړ نه کو خپل ځان. ټول دا کسان سیاسي چې دي په هر هیواد کې چې دي په هر برخه کې د دنیا چې ژوند کوي مثبت او منفي کارونه دواړه لري. هم ښه کارونه کړی دي هم غلطي او اشتباهات کړی دي. از مو سکرې بالکل دغه څه ده. افغانستان کې هم نجیب الله حکم فرشته نو کوم پیغمبر خونو
خو اشتباهات کړي تیر وطن ور نصیب دي هاو خو کارونه کړی دي اوس را تر و ز تون نه پختنه کو چې د نجیب الله د مصالحې ملی برنامه یا پروګرام یا ختمه شایع تګلار څه مقصد درلود د افغانستان د ژغورنه د پاره دی جوړولو د پاره دی افغانستان د یو مستقل آباد او آزاد او پرمختللی افغانستان د جوړښت د پاره او د دغه غمیزو نه د خلاصېدلو د خاطر نه څه بل بدیل لی درلود هغه کوم یو د ماته راوښی چا وړاندې کړی دا بدیل خو دغه امریکایان هم چې راغلل افغانستان ته دغه د مصالحې ملي او اجتي ملي او ملي خپل پخلاینې خبرې واخیستلې او غلا یې کړې وه شعرونه یې وګرځول که وینه ګرځول دا خبره دغسې و تقریبا ورته و سره دغه دواړه پروګرامونه دواړه ناکام شو له بده مرغه په خپل وخت کې د ډاکټر نجیب الله د سولې پلان او وروسته د ډاکټر غنی د سولې پلان دواړه ناکام شول او نتیجه یې ورنکړل او څنګه ستاسو ورته اشاره وکړل ستر قدرتونه کېدی سي همدغسې سي یو ستره پروسه تقریبا له خنډ او ځنډ او ناکامۍ سره مخامخ کې کله چې ډاکټر نجیب الله وستل کېږي مهرباني خبره تاسو ته اضافه کوم هغه دا ده چې په ټوله نړۍ کې جنگونه په کوم ځای کې مثبت نتایج ورکړي دي چیرته خلکو ته د جنگونو پړاوونه خلکو ته خوشبختیګانې او خوشاله ژوند جوړ کړی مې سره هیڅ چیرې او بل خبره دا ده سترو زبرځواکونو خبره چې تاسو وکړه هغه دې هیڅ کله د ملتونو د نجات لپاره کوم پروګرام نه لري هغه دې راځي فقط صرفا د خپل منافع تعقیبي او دغه د ګټو د پاللو لپاره خپل راځي bale د دې کله هوایي ډګر ته وځي دغه وختو کې تاسو تماس ورسره سی وخت له افغانستان وځي مثلا د دې ملګری وایي د مخکې پلان درود کورنۍ دوه کاله مخکې هند ته لګلې و او د مخکې مختلف سیلاړ شي نه دوه کاله مخکې نه د لګلې زه فکر کوم چې شپږ میاشتې کډومره کېده چې خپل خزا او خپل لونی په هندستان ته لګلې وي او کدی غوښتل چې وتختی چې وتختی چې دوی وایي چې ګوریز می کده فرار می کده اینو ان خو ډیره ساده خبره وه د دې د وټلو نه مخکې د هندستان د کانګرس د پارټي کانګره دایره سوې ده او دته دعوت نامه را لګلې ده چې تراسه په دې کانګري کې ګډون وکړي خو دا اتلای سوې بس عملته پاتې کېدای سوې مګر دای نه ولاړ او په خپل ځای هغه ته ورک لایق فرید مزدق او وزیر د فواید امی چې وو د تریکی هغه خو ورېره واده کړی و هغه ته چې د ګون ماوینو دا درې وړ د ګون ماوینانو دوی ته دا ورک چې تاسو لار سي په دې کنګري کې ګډون وکړي خو مثلا د مزدک وای د دې لپاره د خپل ماوینین ټول لیګل سي فضا د تخلي او دای دا دروغ جوړې د پروسه په داسې شکل سره تر سره کی سي هم د دې غټب کې خوندي او هم دغه په وینا باندې د پښتنو زتا ستدغه خبره ما زما په ذهن نه موافقه ده نه برابر ده ځکه نجیب الله سید چې پښتونو مګر هغه تنها په افغانستان کې د پښتنو د پاره سوله نه غوښتله هغه د ټولو افغانانو د پاره سوله غوښتله هغه د ټولو افغانان او افغانستان د پاره د نجات لیارې پیدا کوله غوښتله چې دا د نجات لیارې مخکی بول سی کوم مطلب ویناونه خکاریږي واځي چې تر پښتو نه مثلا په دری باندې ډیر مسالات او ډیر ویناوي کولې خصوصا د مهمه خبرې ټولې په دری کې په مختلفو ناسو غونډو کې کړي دي پر صورت باندې ما ویل پښتنه مې وکړه لسی کله دای وغختل وځي افغانستان څخه هوایي ډګر تر روانو دا کیسه کله راته وکي کورنۍ سره تماس کې او تاسو سره ورونو سره نور بل نور مون سید سره یو ځای اعدام سو شاپور اغه په دی وخت کې څوک ول افغانستان کې داغه خو د لسم ریاست غو رئیس او چې اغه د رئیس جمهور او د ټول سیاسي دفتر او د مرکزی کمیټې د غړو د کمیساتلو د ریاست اغه ټول اجرا د د پلاس کې او د د ګارد رئیس بلڅوکو خو دغه کسان چې د سره پاتې سول احمد زایو توخی د د دفتر رئیس او د د هغه نظامی مرستیال یا یاور په نامه د جفسر
حیات الله جعفر دغه ورسره پاتې سمو په ملل متحد کې ژوند وکړ. دوی ملل متحد فیصله کړې ده، ما سره هغه کتاب پروت ده چې د بنانسوان ماوین په نامه دی، هغه کتاب امریکایی ده، هغه کتاب په انګلیسي لیکلی په نامه دی دوم ان افغانستان. او هغه په خپل کتاب کې لیکي چې بن انسوان راغی، دوه نفر یې ولیدل، یو عبدالوکیل ولیده او خارجه وزیر سلیمان لایق ولیده، او هغه دوی سره وویلې چې مونږه هغه 15 کسیزه یا 15 کسیزه موقته شورا چې کومه جوړه سوې ده او ټول مجاهدین او نور پکې ګډون لري، هغه دوی شرط دا ایښولی ده چې ترغو نجیب الله په افغانستان کې مونږ افغانستان ته نه ځو، باید نجیب الله د افغانستان نه وتلی واوسیږي چې مونږ بیا افغانستان ته لاړ شو. دا په هماغه کتاب کې ذکر دي. او مونږ باید نجیب الله ته سیف پاسج ورکړو. سیف پاسج لاره په انګلیسي کې ورته وایي، خوندي لاره، مسؤون وتل، گذر کول. او دا خبر چې کوم وخت دی ملل هغه نه وتلی، لا ملل متحد کې نه ده، دی وتلی د خپل کور نه. په کور کې د تا اول را رسیدلی ده، تلیفون سوی ده چې بن انسوان راغلی ده په هغه کې په هوایي میدان کې، مګر هلته د تیارې نه چار چارپیر نظامیان راټول دي او په اصطلاح د کسان چې معلوم نه دي څوک دي، او هغه نه پرېږدي. دا تلیفون بښنه غواړم، د دغه ملل متحد نماینده تللی د کور ته، دا خبره یې کړې ده ورته چې هغه نه پرېږدي چې راسي د تیارې نه راوزي. نجیب الله دا په دې کتاب کې لیکي چې نجیب الله لاړ خپل کور، تلیفون یې اوچت کړ چې دوی ته تلیفون وکړي دغه نبی عظیمي ته، او ځکه قومندان قوای مرکز خو دی، نو هغې سره چې په تلیفون کې خبرې کړي دي، هغې ورته ویلي که ولا رئیس صاحب ما خبر نه داریم، بښنه غواړم. او لاړ تلیفون ته، تلیفون شو اوچت کړ، د تلیفون قطع سوی ده د کور، راوتلی ده په موټر کې سپور سوله ده، راغلی ده هغه ته قوای مرکز، هغه وخت کې دغه د راډیو مخامخ دلته هلته یو هغه و مرکزي قولي اردو وه، مرکزي قولي اردو خواته راغلی چې دلته د دې ځینه تلیفون وکړي، لاره یې نیول سوې ده، دلته اجازه ورته نه ده ورکړل سوې. دلته هغه ورته وایي چې د شپې نوم راکړه، دوی د شپې نوم ورکړی، ورته ویلي چې دا د شپې نوم نه منو. دی بیرته راخوځېدلی، راغلی ده ملل متحد ته. ملل متحد تلیفونونه هلته جریان درلوده، د ملل متحد د تلیفون نه استفاده کړی، عظیمي پیدا کړی، نبی عظیمي سره یې خبرې کړې. دا څه خبره ده په هوایي میدان کې بن انسوان راغلی ده او تاسې نه پرېږدي چې هغې ځینه راووزي؟ هغه په ځواب کې ورته ویلي دي که رئیس صاحب ما نه میفهم که کیا هستن ای بیادبا و بد اخلاقا، پیدا شدن در میدان هوایی. او دا دوستم کسانو، دا دوستم کسان قمندان هوایی فتح خان را غوښتي دي په تیارې کې راوستي دي، له مزار شریف کښته کړي دي. دا هماغه فتح خان ده چې په دغه کودتا کې شریک ده، او په همدغه هغه کې نجیب غوښتي چې تو یک دفعه اینجا بیا، هغه چې راغلی ده ملل متحد هغه ته دفتر بښنه غواړم چې نجیب په ملل متحد کې لیدلی. نجیب ورته ویلي چې بن انسوان په ما چې هر څه کوي مهمه نه ده، مګر که بن انسوان ته څه واخیسي دا د ملل متحد د حیثیت سره ډېره ګرانه تمامیږي، او دا کار به نه کوي. بیا هغه ورته ویلي دي که ما واده میتم که ما میرم خودم شخصا و ای دپا را سویچه میکنم، حل میکنم. په دغه وخت کې ده چې بیا تلیفون راغلی که صاحب هغه بن انسوان یې نه خلاص کړیم، اومد را رسولی ده، او په ملل متحد کې د نجیب سره یې لیدلی دي عملته بن انسوان، او نجیب عملته پاتې سوی ده. بن انسوان په سبا یې تللی ده، لایق یې لیدلی او وکیل یې لیدلی چې بیا دا خبره بن انسوان ته سوی ده چې نجیب الله غوښتل په نیمه شپه کې وتښتي او مونږه د ده نه پرېږدو چې دی د افغانستان نه ووځي، دی خاین ده او غلاوی کړي دي، او د افغانستان نه غوښتل طلاوې وباسي، د دې خاطر نه مونږ ته په لاس راکړئ چې مونږ یې محاکمه کړو. بیا دی نو همدلته ملل متحد کې جای پی جاسو که بېخي هوایي میدان ته لاړه نه خپله؟ نه بالکل،
دا باندې دا تور لګول سره چې د خیانت کړی ده د تیښته کوله د طلاوي ځان سره ویستلی د افغانستان هغه تاریخي طلاوي چې هغه په وروسته تاسو ولیدل چې هغه ټول هغه خوندي دي افغانستان د بانک د لاندې زیرخانې نه هغه زیرمې ټولې راووتلې دا چېرته غلا شوي وې دا ټول هغه تورونه وو چې په ده باندې ولګول شول چې ده تیښته کوله وو ثروتونه یې ویستلي دي وو قصرونه یې اخیستلي وو په هندوستان کې وو په فرانسې کې وو غلاوی کړی دی دا وغه دا تو 90 میلیونه ډالر غلای کړی دا او په همدغه وخت کې سدی په دغه شپه باندې سد دغه حرکت را منځ کې د کابل ښار په دننه کې دین مخ کې مثلا خارجه وزیر وکیل دغه نور جنرالان ساس نمونه واخیستل عبدالحق علومی او دا نور دوی د احمد شاه مسعود سره منظم په تماس کې دی وزی او راضی دی کې د خپل د نجیب الله هغه رضایت شامل وو مثلا احمد شاه مسعود خپل وایي سي نجیب راستول او خارجه وزیر وکیل غوښتل سي اول یو مشترک حکومت ائتلافي حکومت سره جوړ کړي بیا ما هغه رد کړل او سبا راغی درې ورې راتلې سي ما تسلیم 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 او بس موږ بیا سبا باندې هغه ونیو هوایي ډګر د باګرام او دا د نجیب الله لاسوندونه خو تاسو اتمن لوستلی به یا بنوم لوستلی ما سره پراته دي کتاب کې چې په هغه کې لیکي چې ما ته راغلل چې استعفا راکړه خپله استعفا او ما ورته ونه ویلې چې تر اوکې مې ورسره ونه کړه ما ورسره ونه منله ما دوی ته وویلې چې تاسې پرېږدئ چې بنانسوان راسي بیا پس د هغې نه چې ما د هغې سره وکتل بیا به زه تاسو سره خبرې وکړم په هغه کوم ځای کې ویلي دي چې ته نماینده یې ته لاړ شه دوی په خپل سر تللي دي کتنې لیدنې کتنې کړي دي دا خو مزو په خپل کلیپ کې وایي خبره کوي که پیش از ایگاپا با ما نصف بیروی سیاسی در تماس بود وکیل احمد آمد هم اینجا شیشت و گفت که تسلیم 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 بله. و ایران برتان بگویم که نصف اعضای کمیته مرکزی از ما بود با ما در رابطه بود در تماس بوده در نجیب رو تماس زعیف ور کردی و دویتا چه لرس دی مسود سر تماس و نیسوی در سیاسی دفتر در خود اقا زمیر میهنپور ریاست رئیس ریاست اول خادو هغه وایي چې په هغه وخت کې مونږ چې مذاکرات د مصالحې مخکې بول دوه نفر د سیاسي دفتر غړي د ایران د سفارت سره روابط وړي کې دلودلې بله دا نجیب ورته وظایف ورکړي چې لارسي د ایران د سفارت سره روابط وړي کې وساتي دا ټول د روسانو سره چې دوی لیدنې کتنې کولې او روابط وړي کې ساتلې دا نجیب ورته ویلي چې دا کارونه وکړي خو نو که دا روابط موجود و خپل فکر نه کوي دی ډاکټر نجیب په ضعیف والی دلالت کوي زه تاسو ته بله خبره کوم د نبی عظیمی او کتاب د په نامه د اردو و سیاست در دهه اخیر افغانستان په دې کتاب کې لیکلی دي وضاحت سره ما ترې لاندې خط کاغلی ده چې نجیب الله د وختای اخیر با کسی گپ نمیزد بسیار خوددار شده بود بسیار مغموم به نظر میرسید بسیار زیاد افسرده به نظر می رسید و از هیچ کسی دل خوش نداشت و با هیچ کس داخل مدارا نمی شد او طول در خبری چه در دقیقه روحی روانی سایکولوژیکی حالت چه پیدا کردی در طول لیکی پخبر کتاب کرد ولی در حالت پیدا کردی و دکتر نجیب الله زکر چه دکتر نجیب الله پا آخر وقت تو که دیدی لیکنه دست معلومی که که دیدوی ارغمل دیدوی پلاسونو که بیخی را چرته سوی او اید زاین و دولو دو چاته مراجعه کرده و کم نفر ته مراجعه کرده و چه اغیی بندی اعتماد بود که او دا خبرم دیگی که بر هیچ کس اعتماد نمی کرد صحیح زکر چه طول دی روسانو گداگیان بود بله دو تمام دیر سخت تمامی دستی ملگر و ملتو پا دفتر که رئیسار شو او وی نش کولی افغانستان څخه ووزی او کابل ته دی اغه دی کم تصویر سي دل کابل څخه درلود اغه لبد مرغه اغه اغه سي پخ نه سو جنگونو سو نه دغه وخت به دغه غونه دی کابل دی 14 نو دی جنگونو رسیدل سي د ملګرو ملتو په دفتر کې ارک تنځ دی په یو ډول باندې نظارت کې و بندي و تماس وو دی کورنۍ سره دی تاسو سره یا چا سره سي د په دی وخت کې څه فکر کوو څه لګي زما خور او زما مور د پیښور نه ورتلل او دی لیدلی او په دغه لیدونو کتنو کې هغه دی ته ویلي دي چې دا ګوند ډیر ذلیل وو ډیر خیانت کړی ټول ملګرو یې خیانت کړی ده
او روسان په مقابل کې هم وځي موزیګری اعلان کړي چې روسانو باندې هیڅ اعتماد کول په کار نو. حتی د روسانو سفیر چې ورغلی و د ملل متحد دفتر شاته ګلانی وروړي و دا خبرې هغه یې بې د دې چې هغې سره وګوري هغه یې د ملل متحد د دفتر د دروازې د شانه شړلی و او نه وموندلی ورسره چې خبرې وکړي. دا ټولې خبرې معنا د څه ده؟ محمود بریالی ورغلی و چې غوښتی و دوه وارې چې زه ته تا سره ګورم. هغې د ملل متحد د خپل دننه نه اول ورته راغلی و چې نور زمونږ او تر د تاسو تر مابین ټولې اړیکې ختمې دي، هیڅ شی وجود نه لري. هیڅ شی دپاره زه تاسو وګورم، تاسو د ما سره نه تنها بلکې د خپل وطن او د وطن د ولس سره مو خیانتونه وکړل، او زه نسم کولی د خاینونو سره بیا دې ته کینم حاضر سم چې لیدنه کتنه وکړم. یعنی د محمود بریالی او دغه نور کسان دا بیا آزاد و د پرچم اکثر غړي سی و د وروسته د شورای نظار په وجود کې یو ډول راښکاره سوله را ظاهر سو، یعنې ټول خوندي پاتې سوله، یوازې سروري بندي و تر اخره پورې او ډاکټر نجیب الله د ملګرو ملتو په دفتر کې دا نور ښکارېدل چې ټول خوندي ووتل یا خوندي ګرځېدل. زه داسې وایم د دغه مجاهدینو نه او دغه کسانو نه زه دا پوښتنه کوم چې آیا دا ټول ګوند ډاکټر نجیب الله و، دا ټول سیاسي دفتر ډاکټر نجیب الله و، د مرکزي کمیټې ټول نجیب الله و، خو ټولو ته پاسپورټونه په لاسونو کې ورکړل؟ دغه مزدک څنګه راووتو؟ خو دا پاسپورټ یې ورته ورکړ، 15,000 افغانۍ په جیب کې ورته کېږو یا 15,000 ډالره، او راویلېږه راووتل. په هغه وخت کې خدای په دا راډیو تلویزیون کې معلومېږي نجم الدین کاویانی او دغه عمل ته ولاړ دي، بیانیت جوړوي سره، بلکې بالکل عبدالوکیل هملته ده، محمود بریالی هملته ولاړ ده، د نجیب مجددي سره دوی څه کول چې هلته درېدل او خبرې کولې، دا نبی عظیمي هلته څه کول؟ ګورې په ټول ګوند کې یو نفر نیول سوی ده او بندي سوی ده، هغه ډاکټر نجیب الله و. ځکه چې ډاکټر نجیب الله درې خبرې د روسانو نه وې منلې. یوه خبره دا چې پایتخت د کابل نه واخلي شمال ته یوسي، دا نجیب الله ورته ویلي دي چې دا د افغانستان تجزیه ده. زه نسم کولی افغانستان په دوه برخو وویشم، جنوب مجاهدینو ته خوشې کړم او شمال د روسانو په ګټه کې وي او د هغو د سرحدات خوندي وساتي. دا یوه خبره. دویمه خبره چې د روسانو د مداخلې او د تجاوز او د تعرض غرامات به زمونږ نه نه غواړي. دا جنرالان ورغلي دي، ورسره کتلي دي او دا خبره یې ورته ایښې ده او کاغذ یې ورته ایښی چې دا امضا کړي چې صاحب مونږ د روسانو د وتلو نه پسته د شوروي اتحاد نه مونږ غرامت نه غواړو د جنګ. دا یې دویمه خبره. دریمه خبره چې روسانو په مقابل کې د دلویش په ګویستمه نیټه د ملي ژغورنې ورځ په ایس باندې اعلان شوې ده چې سفیر د شورویانو ورغلی دی، ورته ویلي چې مونږ افغانستان ته راغلي یو، خو دا معنا د دې لري چې تاسو زمونږ نه ژغورنه خپله اعلان کړې ده. بیا نجیب الله ورته ویلي چې خو دا طبیعي خبره ده، تاسو منلې ده چې دا تېروتنه مو کړې وه او راغلي وو، دا یو خطا و یو اشتباه و، مونږ د دې نه ځان خلاصون، دغه ورځ مونږ ملي ورځ اعلانوو، دا د نجات ورځ ده، د ملي ژغورنې ورځ ده. بلې و دغه درې خبرې د ډاکټر نجیب د رئیس دفتر په کتاب کې چې مداخلات فرامرزی مداخلات فرامرزی په نامه یادیږي او عیساق توخی دا کتاب لیکلی، په دې کې ټول دا خبرې لیکلی دي. او د عیساق توخی ورسره بندي و دیم د ملګرو ملتو په دفتر کې، د ته بیا د ژوندۍ پاتې سو او ډاکټر نجیب الله او ستاسو بل رول داسې دوه په غشپه دوی را تښتیدلی دي او راوتلی دي او خپل ځانونه یې په اصطلاح د جلال آباد اډې ته رسولي دي، جلال آباد نه په موټر کې سپاره شوي دي، جلال آباد د اډې نه سپاره شوي دي، او جلال آباد او پېښور ته او بلته د ملل متحد بل دفتر ته چې ورغلي ځانونه یې سپارلي دي، بیا هغو د تیارې یې ورته نیولې دي، هندوستان ته یې رسولي دي. د دوی د خبرو په اساس باندې چې زه تاسو ته وایم. او ډاکټر صاحب نجیب الله ولی هغه ته لاړه نور سر پنشیر ته دی احمد شاه مسعود وای داسې مثلا ویل کېږي چې مارشال فهیمی ور لېږلی و چې که موږ سره ځئ؟ نه قطعي دا دروغ خبره ده، مارشال فهیم نه ده ورغلی، جنرال فهیم نه ده ورغلی، هیڅ یو ګمنامه څوک چې هغه هیڅ مانونو چې څوک ته خپله توخی په خپلو یادښتونو کې په خپلو خبرو کې په خپلو مصاحباتو کې دا خبره کړې ده واضح چې موږ نه پوهېدو چې څوک و. ډاکټر نجیب په هغې باندې اعتماد نه سوی کولی چې هر چا سره پلاره ګډ سي ووځي
سبات هغه څوک د بل استخباراتي شبکې غړي او فایر پې کړی وای نه خود سر به خود برآمد کوشته شو او کې مثلا کې غوښتنه ترې کړې وای دغسې یو مهم کس ور لیږلی وای فکر کوي تللی به ورسره پنجشیر خواته ډاکټر نجیب دومره ساده خبره نه وه چې هغه د هر چا سره وتلی وای هغه ټول دا خبره منلې وه چې زما شتون په ملل متحد کې زما ماتلیدل په افغانستان کې زما نوتل د افغانستان نه دا ټول د روسانو توطعه ده او روسان نه غواړي چې په هیڅ قیمت دغه زما وتل د افغانستان نه عملی صورت عمومي ځکه چې د ډاکټر نجیب په لاس کې یو شخصي بکس و هغه بکس کې همیشه ځان سره ساته په هغه کې ټول اسناد ټول کړي وو او دا خبره زما خور ماته کوي ماته کړې ده چې هغه بکس ځان سره ګرځاو ویلې چې زه هر محکمې ته حاضر یم په هر محکمې کې مې چې وغواړي زه درېږم ما سره داسې پاخه اسناد پراته دي او ستا چې زه کولی شم د خپل ځان نه دفاع وکړم او خورکۍ ته مدت څه ویلي وو چې کله یې ورسره لیدله د کله چې دی ادامېږي دې نه مخکې وروستی ځل چې ورسره لیدلي د طالبانو په تړاو خوشبینه وو ځکه ویل کېږي چې ده ډېره ویره نه درلوده دې خلکو نه نه د طالبان نه خوشبینه نه وو منتها یو نفر وو په طالبانو کې چې هغه پاکستانیانو ووژه پاکستانیانو ایسای وژله ده په نامه د ملا بورجان نسبت و ډاکټر نجیب ته خوشبینه درلودله او هغه د جبهې قمندان وو هغه راغلی و کابل ته رانږدې سوی و په د جلال آباد په لاره کې خپله یو کتاب لیکل سوی په نامه د روستی ولسمشر په هغې کې دغه د ملا بورجان د وژلو جریان پکې لیکل کېږي په هغې کې وایي چې مونږ څنګه ملا بورجان ووژه ایسای نفر وایي چې مونږ څنګه غره ته وختلو مونږ سره د هغه دوربینداره توپکونه ول او هغې کې مو دی ناستو ډوډۍ خوړه نه پوهېږم وشه ډوډۍ یې مخې ته پراته وه او یو هغه ته غره ته یې په اصطلاح یو تیږې ته یې هغه شاړه ولې وه په دغه وخت کې وایي مونږ پې فایر وکړو ومو وژه ځکه چې هغه ویلي وو چې کابل ته چې دننه کېږئ نجیب الله سره څوک باید غرض ونه کړي او تماس وو ورسره دغه د طالبانو دغه قومندان سره زه هلته نه وم چې په دې باندې پوه شوم چې تماس یې وکړ نو خو دومره خبرې ما چې په دغه کتاب کې چې ما لوستلی دي پاکستانیان خپله لیکي چې بورجان ویلی وو او دا پاکستانانو ته دا اطلاع رسېدلې وه چې بورجان وایي ټولو جبهې ټول نور طالبانو ته ویلي وو چې کابل ته ننوتئ د نجیب الله سره څوک لاس نسي وروړی او غرض نسي کولی بلې د ورور د مرګ خبر خو ډېر دروند دی دې کې شک نشته کله مو دا خبر واوري د غم دوه ورونه خپلوان مو څوک دي کورنۍ غړي په دې وخت کې کابل کې زما د ماما وو زما د ماما کورنۍ وه او خپله ماما مې ژوندی یو په هغه وخت کې چې دی وژل سوی و او بیا هغه ورغلی ده او د وزیر اکبر خان د روغتون نه یې د ده اجساد تحویل کړي دي ورته ورکړي دي هلته یې مینځلی ده هلته یې په تابوتونو کې ایښی ده بیا په موټرونو کې ایښی ده او پکتیا ته یې راوستی ده او په پکتیا کې زمونږ په پلرنۍ هغه کې هدیرې کې ښخ کړی ده اند امدا د کابل لوګر للارې پکتیا ته انتقال کول کیږي پاکستان د کابل لوګر د لام نه انتقال کړي حالت طالبان راغلي دي چې په ورځ کې به نه پریږدي چې خاکسي ځکه چې به زرهاو نفر راځي تاسو باید دا اتمی په امدا شپې کې خاکي بیا په شپې کې خاک کړي دا ښه او دا مراسم او دا شاین خو به تبان سوي خو د کورنۍ نور غړي د جنازې الته په شخصي توګه په خپل کور کې جنازه ورته لوستل سوې ده مګر په پیښور کې او په کوټه کې او په نورو اروپایي هیوادونو کې بیا جنازه ورته ونیول سوله او په مسکو کې د ټولو افغانانو جنازې ته یې راغلل او خپل هغه یې زړه سواندي یې ښکاره کړل اوس له پیښې پیښې نه تقریبا دغه ده نږدې دېرش کاله تیریږي او ګوري افغانستان ته د خپل رور واکمنۍ ته هلته مو خپل وظیفه تر سره کړې ده څه ډول درته ښکاري افغانستان وروستۍ دغه دوه تجربې د ډاکټر نجیب الله او ډاکټر اشرف غنی تقریبا سره ورته دي دواړو د یو شرقي بلاک خوشې کوو بل غربي بلاک او بلاخره نظام په ډول سقوط کوو د ډاکټر نجیب له واکمنۍ نه وروسته خو کابل کې ډېر بد حالت رامنځته شو دي مجاهدینو خپلمنځي جګړې زما د تاریخي مطالعې په نتیجه کې یو خبره مې ترلاسه کړې ده چې ستر قدرتونه د خپلو
ګټو د ساتلو لپاره کوچنو هیوادونو باندې خپل ملانه تړي نام خپل ناندري عملی کوي او خپل پلانونه عملی کوي تر هغه وخت پورې چې دوی خپل ګټې ولري خپل نقشې او پلانونه مخکې بیایي. تر دا اوسه پورې دغه د طالبانو کومه پروژه چې په افغانستان باندې راغلې ده تحمیل شوې دا د دغه زبرځواکونو استخباراتي شبکو راوستې ده په افغانستان باندې تحمیل کړې ده. په هغه وخت کې هم دغسې وسول چپیان د شورویانو لخوا استعمال سول او مجاهدین او دا نور دلی تپلې د غربیان لخوا استعمال سول دوی وجنګول سول دوی د دوی جنگ جګړه وه چې زمونږ په هیواد باندې راغلې وه تپل شوې وه. دا زمونږ دا د افغانانو جنگ جګړه نه وه حسم صاحب دا بربنډه باید ومنو دا باید ومنو دا خبره دا حقیقت ده دا د دوی د ګټو جګړه وه د دې دپاره چې یو بل سره په اصطلاح له پښو وغورځوي. بریژینسکي په خپله خبره کې وایي چې مونږ شپږ میاشتې مخکې د دې نه چې روسان افغانستان ته داخل سي مونږ نقشه دغسې تنظیم کړه دغسې هغه مو وکړه کمپین مو وکړه چې د روسانو پښه راوکاږو افغانستان ته او په افغانستان کې د ویتنام هغه کوم غچ کوم انتقام چې ده هغه ورنه واخلو. او اوس له دوی نه بل غچ هم واخیستل شو نو دوی هم ښه ورځ په افغانستان کې ونلري. هغه که هغه وخت کې روسان یې راګیر کړو روسان په دې وخت کې امریکان را گیر کړل خو مګر امریکان ډیر اغسول زر متوجه سول زر ځان وېست ټیک ته وکړل د افغانستان زر خو نو دوه لسیزې و د روسانو دوه برابر وخت پکې تیر که خو په هر صورت باندې دا یو وسه پورې خو داسې ښکارېږي چې لا هم امریکا قدرت. زه یې تاسو نه یو پوښتنه کوم په دغه دوحه کې د امریکایانو ناسته د طالبانو سره د طالبانو د هیئت رهبرۍ سره یا د ملا برادر سره دې ته تاسو وایاستئ دا یو معامله نه وه دا د افغانستان په دې کې د افغانستان د دولت نماینده شریک و شامل و نه ول نو د امریکا او د طالبانو ترمنځ د افغانستان طالبان د سولې تړون ورته وایي امریکا د وتلو تړون ورته وایي د امریکایي قواو او امریکا د سولې تړون ورته وایي په هر صورت مهمه دا ده چې دا له کوم منظر نه سړی جواب ورکوي که د طالبانو له اړخه جواب ورکوي هغه وایي چې دا یوه بریالۍ د خروج یوه معامله وه که د افغانستان د جمهوریت لاړ خسړی ځواب ورکوي هغه وایي چې دا د افغانستان د نظام د جمهوري نظام د سقوط پیلامه وه له همدغه جینه شروع سوله. که د امریکا له منظره سړی ورته ګوري امریکایان وایي چې د موږ د سالم مې راوتلو یو ښه تړون و یعنې خلیلزاد په ډاک دا خبره کوي افتخار هم پرې کوي په دې تړون باندې. په هر صورت باندې وروستۍ پوښتنه به مې دای راهي صاحب د افغانستان بې ثباتي چې لوی عامل یې اوس چپی اړخونه بلل کیږي څومره تاسې چپی ګوندونه د افغانستان د سیاسي نظامی اجتماعي اقتصادي د هر ډول بې ثباتۍ مسؤل بولئ؟ بله بله ما تاسو ته په شروع کې په پیل کې دا خبره وکړه چې که دغه چپیانو د چپیانو دغه رهبرۍ هیئت که د خلقیانو او که د پرچمیانو د استاد میر اکبر خبرو ته یې غوږ نیولی وای او د هغې نه یې هغه د هغه په اصطلاح وړاندیزونو ته یې سر ایښی وای په افغانستان باندې دا غمیزه نه راتله. او بل دوی په تدبیر سره په ډیره شکیبایي سره او په ډیر حوصلهمندۍ سره او په ډیر هوښیارۍ سره عمل نه ده کړی. عاصم صاحب د داود خان په وخت کې داود خان غوښتي دي چې خپل هیواد پرمختللی کړي. داود خان پلان جوړ کړی ده او تنهایی د روسانو په کومکونو مرستو باندې ډډه نه ده اچولې بلکې غوښتي دي چې نور هیوادونه هم راسي او په افغانستان کې د افغانستان د پرمخ بولو دپاره خپل پلان عملي کړي. ولې باید د روسانو په دستور داود خان راپرځېدلی وای؟ ولې باید داود خان د خپل لار نه اوچت کړی وای؟ ولې باید د وطن ملي ګټې رعایت شوې نه وای؟ ټول دولتونه ټول سیاسي ګوندونه د خپل وطن د خلکو د ملي ګټو دپاره باید مبارزه سیاسي مبارزه وکړي. دا زه چې اوس ته تاسو سره ناست یم او دا خبرې کوم خو هغه سیاسي اندېښنې دي چې زه د خپل وطن د ملي ګټو په خاطر یې لرم او وایم چې دغه لارې غلطې دي دغه لارې صحیح وي دغه لارې صحیح نه دي عملي سوي او د افغانستان سره جفاوي سوي دي. او د افغانستان په راتلونکي کې د چپي ګوندونو ځای ویني که مسؤول هغه په هغه شکل چې روسي سوویتیزم ته یې په اصطلاح مخه اړولې وه او روسي مارکس باوري ته نه ځای ورته نسته.
افغانستان کې د ترقۍ د تحول د پرمختګ او د یو عادلانه نظام د منځ ته راتلو لپاره ټول روشندویان کولی سي چې تشکل وکړي، منځ ته راسي، خپل نوي پاڅونونه شروع کړي او خپل تشکیلات یا خپل اغم غوره کړي. ولې نسي کېدی؟ ولې وجود ونه لري؟ دلیل هیڅ دلیل نه لري. دا مخکې زموږ نه مشروطیت اول، مشروطیت دوم، بیا ورپسې نهضت امان الله خان یا امانی نهضت، یا بیا ورپسې دورې هفت شورا، دا ټول د وطن د ملي ګټو لپاره راپاسېدلي وو. پاسېدین هم کېدای سي چې د ملي ګټو لپاره راپاسې کړي او خپل وطن ژغورنه شعار پورته کړي. دغه ډله تپله چې اوس په افغانستان باندې راغلې ده، دا خو د افغانستان د خلکو واکمني نه ده، دا د افغانستان د خلکو ټاکل سوي یا هغه نه ده، حاکمیت نه ده، دا خو راوستل سوي دي، په افغانستان باندې تحمیل سوي دي. مننه ډېر زیات راهي صاحب. اوس دپاره چې طالبان واکمن دي پر افغانستان، سیاسي ګوندونو ته یې د پای ټکی ایښی ده او فعالیتونه یې ورته ځنډولي دي، او تصور یې دا ده چې د افغانستان ټوله غمیزه د دغو سیاسي ګوندونو له برکته رامنځته شوې ده. د دوی تصور دا ده، خو په او دوی په ډیموکراسي هم باور نه لري او هغه حتی د اسلام له شاعرو سره ضد بولي. په هر صورت باندې ډېر زیات خوښ سوم، ډېر خوشحاله سوم، وخت نه مو ډېر زیاته مننه دغه مرکه کې مور سره ګډون وکړه. زه تاسو د وروستنۍ اخرینی خبرو په اکله یو خبره کول غواړم. طالبان یو دیکتاتورشپ دی، یو مذهبي دیکتاتورشپ، او په نړۍ کې هیڅ دیکتاتورشپ پایدار نه ده پاتې. زه تاسو ته مثال، ایتالیا کې موسولینی سقوط ونکړ، هتلر په جرمني کې سقوط ونکړ، په اندونیزیا کې سوهارتو سقوط ونکړ، په ایران کې شاید ایران سقوط ونکړ. د دوی نه ډیر پرسیدلی نظامونه ول او خو اردوګانې درلودلې، ښه پیاوړي قوتونه یې درلودل، مګر سقوط یې وکړ. یوارې د خلکو پاڅون چې شروع سي، طالب او د طالب ټول مدافعین او همکاران او مرستې چې ورسره کړي دي، او مرستې ورسره کوي، څلوېښت میلیونه ډالر په هفتې کې ورته ورکوي، د ټولو ګلم ورسره ټولېږي. شکر، ډېر زیاته مننه.